اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر سټوډنټس امید ده چې تاسو به ښه جی نن زموږ سره ټاپک دی د انفنټ اینڈ فری سکول چلډرن باره کې او دا د اپلایډ نیوټریشن دا زموږ سره یو لاست پارټ چې دی هغه راغلی دی نو په دې کې موسټ اف د اپلایډ نیوټریشن په دې کې موسټ اف د سلیبس په دې کې کور شوی دی ټیک ته موږ شاته چې کوم څیزونه ویل دي هغه بعضې په دې کې ریپیټ شوي هم دي او کوم نیو پوینټس چې دي وی ویل جسټ هایلایټ د نیو پوینټ ان ام سی کیوز ټیک ته ځکه چې ایگزام ته ورځې ډېرې کمې دي او ستاسو تقریبا په 26 باندې د دې پیپر دی نو موږ کوشش کوو چې په لیکچر هم دا ډېر زیات اوږد دغه دی ټاپک دی صحیح ده اخرنۍ دا ټوټل لکه خلاصې ده په دې کې راغونډه کړې ده ټوټل نیوټریشن چې دی هغه زموږ سره په دې سلایډس کې چې دی موجود دی صحیح ده نو تاسو دغه صرف دغه به کوئ چې لکه ام سی کیوز چې دی هغه تاسو هایلایټ کوئ ځان ته او هغه چې دی هغه به نوټ کوئ او دا به موږ لږ زر وایو ځکه چې د دې دا پوینټس موږ الریډي موږ شاته ویلي هم دي صحیح ده نو سټارټ اخلو د خپل ټاپک انفنټ اینډ فری سکول چلډرن اوس انفنسي پیریډ او پری سکول چلډرن د دغه چلډرن چې موږ خبره کوو خو د هغې نه مخکې اکارډینګ ټو د اسټابلیش نیوټریشن لټریچر د پیریډ فرام د کنسپشن ټو 2 year of age often called the first 1000 days کوم چې فرست 1000 days دي یاد ساتئ په دې کې زموږ سره دا د موسٹ کریټیکل فیز آف لایف فار د گروث دی د گروث او د ډیولپمنٹ لپاره دا د موسٹ کریټیکل فیز دی مخکې ته په دې سنټنس کې لیکلی هم دی دا زموږ سره موسٹ کریټیکل فیز دی د گروث او د ډیولپمنٹ لپاره دا فرست 1000 days چې دي په هغې کې زموږ سره راځي تقریبا 2 to 3 years راځي که نه نو په هغې کې انفنسي د کنسپشن نه واخله مطلب د بدن د مور په بدن کې چې کله ماشوم وي نو د هغه ټایم نه واخله او د اپ ټو 2 years پورې دغه زموږ سره راځي تقریبا په څه کې په فرست 1000 days کې صحیح ده دا د موسٹ کریټیکل پیریډ دی فار growth and development ٹھیک ده and long term health during this time the nutritional deficiencies or excesses can cause the irreversible effect on the physical growth brain development immunity and metabolic health په دې پیریډ کې په دغه په دې ټایم کې زموږ سره څه راشي نیوټریشنل ډیفیشنسیز راشي یا زموږ سره ایکسیز راشي نو دواړه چې دا یو ایرریورسیبل افیکټ راولي په مطلب په فزیکل گروث باندې ناشن په برین ډیولپمنټ باندې په امیونټي باندې په میټابولیک هیلث باندې دا ټوټل افیکټ کیږي دغه ډیفیشنسیز او دغه نیوټریشنل ایکسیز د وجې نه صحیح ده په هغې کې زموږ سره د ټول نه اولنی دی انفلوینس اف د میټرنل نیوټریشن بیفور اینډ ډیورینګ د پریګننسي اوس د پریګننسي په دوران کې او یا د پریګننسي نه مخکې مور لکه میټرنل کم نیوټریشن پکار دی نو هغې خبره به کوو دا موږ الریډي کړي هم د شاته صحیح ده په نور سلایډس کې موږ دا ویلي nutrition textbook emphasize that the health of the child begin before birth د چایلډ د ماشوم هیلث چې دی که نه دا بیفور برث چې دی هغه موږ څه کوو هغه موږ ګورو صحیح ده میټرنل نیوټریشن سټیټس افیکټ په دې کې زموږ سره میټرنل سټیټس هغه میټرنل نیوټریشن سټیټس موږ سره څه افیکټ کوي نو فیټل گروث د فیټس چې کوم گروث دی هغه گروث افیکټ کوي دغه شانتې زموږ سره ارګن ډیولپمنټ چې دی هغه افیکټ کوي برث ویټ چې دی هغه افیکټ کوي مطلب لو برث ویټ های برث ویټ صحیح ده نو دا هم د دغې وجې نه راځي دا شن ریسک فار د ډیزیز لیټر ان د لایف او په لایف کې نور کوم ډیزیز راځي نو هغه هم زموږ سره مطلب کله چې ماشوم پیدا شي او وروستو هغه ته په لایف کې کوم ډیزیز راځي د هغې لپاره ریسک هم دغه میټرنل نیوټریشن هم کیدای شي صحیح ده پور میټرنل انټیک انرژي پروټین اور فولیک ایسډ ایوډین ان کیلشیم مې ریزلټ اوس که چېرته زموږ سره د دې مایکرو نیوټرینټ زموږ سره کمی صحیح ده نو هغې نه به څه راځي ال بي ډبلیو لو برث ویټ prematurity neural tube defect مو تاسو ته ویلی که نه پریویس لیکچر کې نو دغه شانتې کم وایټامین نو د هغه وایټامین ډیفیشنسي د وجې نه صحیح ده بیا دغه شانې راځي فور امیونټي دس بیلنس میټرنل ډایټ ان انټینیټل سپلیمنټیشن آر سټرانګلی ریکمنډیډ نو موږ له پکار دا دي چې انټینیټل چې کوم سپلیمنټیشن دی سپلیمنټس دي هغه موږ له مدر له موږ په ټایم باندې ورکړو نو هغې سره به زموږ سره څه کم شي دغه کم ریسک چې دی د دغه ډیفیشنسیز د وجې نه چې کوم ریسک راځي دغه ریسک به زموږ سره کم شي ریډیوس به شي بیا امپورټنس اف نیوټریشن ان د فرست ویک اینډ منثس اوس په اولنو هفتو کې کله چې د مور په خېټه باندې کله ماشوم راشي نو په اولنۍ هفتو کې او یا په دغه میاشتو کې زموږ سره کم امپورټنټ نیوټریشن دی صحیح ده نو د نیونیټل اینډ انفنسي پیریډ آر مارکډ بای د ریپډ گروث اینډ های نیوټرینټ اوس دغه نیونیټل او انفنسي پیریډ نه دی په دې کې زموږ سره مطلب ډیمانډ د باډي ډېر زیات وي د ماشوم د باډي ډیمانډ ډېر زیات وي مطلب هغه ډېر زیات سپلیمنټس پکار وي ډېر زیات وایټامینس پکار وي پروټین پکار وي کیلریز پکار وي صحیح ده نو ویټ ډبل بای د 5 to 6 منथ کله چې ماشوم د 15 نه والا شپږو میاشتو په منځ کې د چې کم ماشوموالي کې کم ویټ فار ایگزامپل ماشوموالي کې د ویټ 3 kg نارمل کې راځي صحیح ده 3 kg د کله چې مطلب د پیدا شو هغه ټایم کې د ویټ بیا
at the end of 5 to 6 months this will be double. د نه ویټ چې دی مطلب د 3 نه به تللی 6 ته. صحیح ده. بیا ټریپل بای 1 year، او کله چې دی د 1 year شي نو په هغه ټایم کې به دی څه کېږي، ټریپل کېږي. دا MCQs دي ګوره، دا به ځان سره موسټ امپورټنټ ځایونه دي، دا چې په کم منت کې چې دی هغه څه کېږي، ډبلیږي، او په کم منت کې زموږ سره څه کېږي، هغه ټریپل کېږي. صحیح ده. دا تاسو ځان سره یاد ساتئ. ښه جي. بل برین ریچز د 80% of the adult size by 2 years، او مطلب دماغ چې دی هغه کله پوره کېږي، نو هغه زموږ سره 80% د ایډلټ هغه دماغو ته چې رسي نو هغه بای 2 years رسي. صحیح ده. بیکاز اف د ریپډ گروث inadequate feeding quickly leads to the growth faltering، او کله چې زموږ سره inadequate feeding مونږ کوو نو هغه بیا زموږ سره growth faltering راځي، مطلب growth چې په خپل ټایم باندې نه کېږي. standard guideline recommendation زموږ سره دا دی چې exclusive breastfeeding for the 6 month. نو تاسو ته previous ویلی مو چې 6 month دپاره مونږ څه exclusive breastfeeding کوو، یا ټایملی کمپلیمنټري فیډینګ افټر 6 month، او بیا موږ ټایملی مطلب داسې خوراک په ورکو، د هغې سره کمپلیمنټري فوډ به ورکو افټر 6 month. صحیح ده. بلې کنټینیوډ برېسټ فیډینګ اپ ټو 2 years اور بیانډ، او موږ له پکار دي چې د 2 years پورې خو خامخا وساتو برېسټ فیډینګ، او د هغې نه بیانډ مطلب ته مخې ته تللی شي. نیکسٹ ہے زموږ سره برېسټ ملک پرووایډ. اوس په برېسټ ملک کې زموږ سره څه صحیح نو برېسټ ملک پرووایډ اپټیمل نیوټرینټس، په دې کې زموږ سره اپټیمل نیوټرینټس دي، immunological پروټیکشن دی، پای کې لکه انټي باډیز دي، دا مخې ته خیر موږ وایو چې د کمپوزیشن څنګه دی. ټیک ده. دغه شانتي ایزي ډایجسټیبیلیټي او ریډیوسډ انفیکشن ریسک. بل زموږ سره ډیولپمنٹ اف فوډ هیبټس ان ارلی لایف. اوس په فرست ډیز اف لایف کې موږ څنګه فوډ هیبټ چې دی هغه ډیولپ کوو. صحیح ده. نو نیوټریشن ټیکسټ هایلایټ دیټ د ډایټري بیهیویر اینڈ preference are formed early. Child learn the taste preferences, the eating pattern and food choices. اوس بعضې ماشومي که نه هغه خوږ څیز په هغه باندې بد لګي. صحیح ده. یا بعضې ماشومي په هغه باندې د تریو څیز خو الریډي هغه ایکسپوز شوی نه وي، نو هغه پې الریډي بد لګي، کوم چې سور ټیسټ وي که نه. دغه شان ایټینګ پیټرن د هغه برابر نه وي، هر ټایم چې مطلب چې وږی شي مور چې دی هغه ورله خوراک ورکوي. دغه شان فوډ چایسز خو دا موږ یو نارمل دغه له راولو. نو هیبټ ډیولپډ ډیورینګ د چایلډهوډ اپن پرسسټ into the adulthood influencing the risk of obesity. اوس که چېرته یو ماشوم وي هغه هر ټایم خوراک کوي، هر ټایم خوراک کوي، هر ټایم خوراک کوي، نو د هغې به زموږ سره څه راځي، د هغې به ریسک راځي اوبیسټي، مطلب د بدن چې دی به غټېږي، ډایبټیز شوګر به ورته لګي، هایپرټینشن، بلډ پریشر به یې سیوای، کارډیوواسکولر ډیزیز کوم چې د زړه مسلې دي هغه به ورته راځي. صحیح ده. هینس ارلی نیوټریشن ایجوکیشن اینډ هیلدي فیډینګ پریکټسز آر اسینشل. نو موږ له پکار دا دی چې هیلدي فیډینګ پریکټسز چې دی مطلب ټایملی موږ ګیپ ورکوو، د هغه ګیپ نه پس چې دی موږ هغه له بیا خوراک ورکوو. دغه شانتي دغه زموږ سره دپاره څه دي ضروري دي. بل کرنټ ډایټري پرابلمز ان چلډرن. اوس کرنټ ډایټري پرابلم زموږ سره څه دي. دلته دا سیکوینس چې دونه غلط شوی دی، دا 1 1 یې لیکلی دی، مطلب د یو لپاسني 1 مطلب دی 3 او بیا لاندې دی دا کرنټ چې دی کرنټ ډایټري پرابلم ان چلډرن، دا زموږ سره 4 دی، بیا لاندې پسې 5 دی. ټیک ده. According to WHO and pediatric nutrition literature, many children consume. زیاتره چلډرن به تاسو خیال کړی که نه هغو شوګر چې ډېر زیات خوري او ښه په مینه باندې خوري، های شوګر انټیک یي، دغه شان سالټ انټیک یي، هغه د په دوکانونو کې دغه څه اخلي، چپس اخلي، بل څه اخلي، بل څه اخلي که نه، نو دا زموږ سره په یو نیګیټیو امپیکټ چې دی د په څه باندې په هیلث باندې غورځوي. صحیح ده. او هغې سره به څه راځي، های شوګر فوډ شو، ایکسس سالټ شو، دغه شان های سچوریټډ ټرانس پیټ شو، مطلب پیټس چې دی هغه کم څیز چې غواړي نو هغه بیا خوښوي که نه فرای شوی شي. لو فروټس او فروټس چې دی هغه نه خوري، دغه شان ویجیټیبلز نه خوري، سبزیانې په کور کې څوک خوري، واړه خو له سلاډو خوري نه. صحیح ده. ښه جي. This leads to the poor diet diversity and both the undernutrition and overnutrition. په دې کې زموږ سره undernutrition هم راتلی شي او overnutrition هم راتلی شي، ځکه چې د diet diversity چې ده هغه زموږ سره 4 ده. دغه شان بل دی زموږ سره 5 نمبر forms of the malnutrition resulting from the poor diet. اوس زموږ سره کم malnutrition چې دی هغه به د poor diet د وجې نه راځي. نو nutritional science classify the malnutrition to several forms. پای کې دی زموږ سره undernutrition، بل دی micronutrient deficiencies، بل دی overnutrition. دا تاسو ته ما already ویلي دي که نه. انډر نیوټریشن کې زموږ سره راځي سټنټینګ، مطلب دا دی چې کرونیک پروټین انرژي ډیفیشنسي افیکټینګ د هایټ اینډ برین ډیولپمنټ. سټنټینګ کې داسې کار دی چې کوم هغه ماشوم لکه سټنډډ پاتې شي، چیت پاتې شي. صحیح ده. نو د هغه هایټ چې دی که نه لو هایټ فار ویټ، د هغه د ویټ مناسب د هغه هایټ نه وي. صحیح ده. او برین ډیولپمنټ هم د هغه پوره نه کېږي. بل زموږ سره ویسټینګ. نو ویسټینګ هم ما تاسو ته ویلی چې اکیوټ ویټ لاس ډیو ټو د ریسنټ النس آر انډیکیټ انټیک. ته خوراک کم خوري یا نه خوري یا داسې بیمارۍ د وجې نه خوري، نو دغې د وجې نه ستا مسل چې دی هغه لاس کېږي، دغې ته موږ وایو ویسټینګ. بل انډر ویټ. نو لو ویټ فار ایج، کله چې د ایج مطابق ستا ویټ کم وي دغې ته موږ انډر ویټ وایو. مایکرو نیوټرینټ ډیفیشنسي، پای کې موږ انیمیا هم موږ ویلو، آیرن ډیفیشنسي ده، وایټامین ای ته موږ بلایندنس ویلو، ایوډین ډیفیشنسي د وجې نه ګایټر راتلی شي، منټل ریټارډیشن راتلی شي، زنک ډیفیشنسي د وجې نه، پور امیونټي او لو
time for the wound healing. دغه شان بل اوور نیوټریشن اوور ویټ اینڈ اوبیسیټي فار د excessive calorie intake increase the risk of the non communicable disease. یاد ساتئ دا چې موږ کوم شروع کړي دي که نه د دې ځای نه انډر نیوټریشن نه واخله او دا یې د دې نه مخامخ MCQs راچوتئ. صحیح ده چې stunting is the result of انډر نیوټریشن. wasting دغه شان انډر ویټ یا داسې ورکړی چې which of the following is the complication with the under nutrition. نو لاندې به یې ورکړی option A stunting, option B wasting, option C underweight, option D اوور نیوټریشن به پکې مور کړی که نه. تاسو دغه یاد ساتئ چې زموږ سره په انډر نیوټریشن کې کم راځي، په مایکرو نیوټرین ډیفیشنسي کې کم راځي. دې ته موږ هیډن هنګر وایو. د مایکرو نیوټرین ډیفیشنسي نه هیډن هنګر دې ته وایي که نه چې مطلب چاته پته نه وي او دا مطلب ستا بدن هغې ته څه هنګري هغې ته وږی. صحیح ده. نو مطلب دا دی چې آیرن ډیفیشنسي آیرن په تا کې کم شو، تا ته دا پته نه لګي ما کې آیرن کم شوی دی. صحیح ده. خو خلک هغې ته مطلب هیډن هنګري چې هغه خلکو ته لګي. صحیح ده. بل اوور نیوټریشن، نو اوور نیوټریشن موږ ووي چې په دې کې زموږ سره څه راځي اوور ویټ اینډ اوبیسیټي راتلی شي او فرام د ایکسس کیلوري انټیک انکریز د ریسک اف نان کمیونیکیبل ډیزیز. او نان کمیونیکیبل ډیزیز چې موږ ته لګېدی شي لکه کارډیوواسکولر ډیزیز شو، دغه شانتي نور کم نیورولوجیکل ډیزیز شو. صحیح ده. بل زموږ سره لانګ ټرم کانسیکوینسز د څه سره راتلی شي. نو لانګ ټرم کانسیکوینسز کې زموږ سره راتلی شي پور کاګنیټیو ډیولپمنټ، لو سکول پرفارمنس. مطلب دا دی چې زمونږ لانګ ټرم کې داسې راځي که نه چې هغه مطلب د ډېر ټایم دپاره زمونږ لایف چې دی هغه افیکټ کوي. نو په هغې کې زمونږ کاګنیټیو ډیولپمنټ ته به ډیسیژن میکینګ صحیح نشي کولی، پرابلم به سالو کولی نشي. صحیح ده. دویم لو سکول پرفارمنس. تا چې کله کاګنیټیو ډیولپمنټ صحیح نه وي، مطلب ستا دماغ صحیح کار نه کوي، نو ته په سکول کې پرفارمنس څه ورکړي؟ ریډیوس د ورک کیپیسټي، کار چې دی هغه به مطلب صحیح نشي کولی. انکریز د ماربیډیټي اینډ مارټیلیټي، د بیماره کېدو چانس پرې سیوی، د مړ کېدو چانس پرې سیوی. دغه شانتي ایډلټ کرونیک ډیزیز په هغې کې زموږ سره میټابولیک سنډروم راځي، ډیابیټیز، هارټ ډیزیز ایټسټرا. صحیح ده. بل زموږ سره 10 ارلی نیوټریشن ډایرکټلی انفلوینس د هیومن کیپیټل اینډ اکنامک پروډکټیویټي. اوس چې کله زموږ سره ارلی نیوټریشن ته ورکې نو ستا ماشومان چې دی هغه به هیلدي، نو چې کله هغه هیلدي نو ستا دا په څه باندې افیکټ غورځوي؟ په هیومن کیپیټل اینډ اکنامک پروډکټیویټي باندې. هغه داسې دی چې یو هیلدي ماشوم دی نو د یو فیملی هغه به د هغه فیملی ته به پیدا چې مطلب دی هیلدي دی، په ده باندې په هیلث باندې دومره خرچه نه لګي. صحیح ده. ځکه چې تا ولې دی په ټایم باندې نیوټریشن ښه ورکړی دی، نو هغه پیسې چې دا به تا ته بچت کېږي په هغې باندې به ته نور لکه دغه کارونه پکې د معاشرې د سوسایټي د ویلفیر دپاره به پرې کار کوي، د خپل ډیولپمنټ دپاره به پرې کار کوي. صحیح ده. نو دغه ستا سره یو اکنامک پروډکټیویټي چې ده هغه راوستی شي. صحیح ده. بلې risk factor in the infant and young children affecting the nutrition and growth. اوس زموږ سره risk factor په infants کې او په young children کې څه دي چې هغه زموږ سره nutrition او growth چې دی هغه افیکټ کوي. نو risk factor به اوس موږ ډسکس کوو. infancy and early childhood represent a period of the rapid growth, high nutrient requirement and developmental changes. During this time, any disturbance in the feeding practices or diet quality or health status can quickly result in growth faltering, malnutrition and feeding problem. د already دا چې دی دا موږ ډسکس کړي دی، ته دوباره ضرورت نشته چې مطلب ستا ماشوم له چې دی هغه له موږ نیوټریشن په ټایم باندې صحیح ورکوو نو هغه گروت چې دی هغه به ریپیټ کېږي او های نیوټرینټ ریکوایرمنټ چې دی د هغه بدن چې دی ډیمانډ چې دی هغه به پوره کېږي. او چې کله نه ورکوي نو هغې کې به دی چېرته ځي؟ گروت فالټرینګ طرف ته به ځي، مال نیوټریشن طرف ته به ځي، دغه شانتې فیډینګ پرابلمس چې دی هغې طرف ته به ځي. نو نیوټریشن ټیکسټ بک کلاسیفای د ریسک فیکټر انټو گروت ریلیټډ. په دې کې زموږ سره فیکټرز کې زموږ سره گروت ریلیټډ فیکټرز دي، ډایټري فیکټرز دي، ډیولپمنټلی، دغه شانتي بیهیورلی او میډیکل فیکټرز راځي. نو په هغې کې دی زموږ سره اناپروپریټ گروت پیټرن. نو اوس که چېرته گروت پیټرن ستا صحیح نه وي، د گروت پالټرنګ چې موږ شاته ووي که نه د هغې هغه دغه ټاپک یې په هغې باندې ورکړی دی چې گروت از کنسیډر د بیسټ انډیکیټر فار د نیوټریشنل سټیټس ان چلډرن. کله چې د ماشوم گروت صحیح نه کېږي، مطلب اکارډنګ ټو د ایج د هغه مایلسټون نه اچیو کېږي، مطلب دا دی چې فار ایگزامپل یو ماشوم د 15 میاشتو شو، دی به مطلب دا دی چې نارملی خو دا دی چې دی به ګرځي. صحیح ده. لکه مطلب دی به رننګ کولی شي د 15 میاشتو په عمر کې. خو که چېرته دی انډر چې شی دی انډر نیوټریشن کې دی یا دی په اوور نیوټریشن کې دی، نو دا زموږ سره یو بیسټ نیوټریشنل سټیټس مطلب انډیکیټر دی، بیسټ انډیکیټر اف د نیوټریشنل سټیټس دی چې موږ د دې نه دغه کولی شو چې لکه مطلب دی په ټایم باندې په 15 میاشتو کې دی ونه ګرځېدو، دی فار ایگزامپل په 23 میاشتو کې وګرځېدو، نو دا مطلب دا دی چې د دې زموږ سره په انډر نیوټریشن کې دی یا دی زموږ سره
په مطلب اوور نیوټریشن کې دا زموږ سره یو انډیکیټر اف د نیوټریشنل سټیټس دی. ټیک ده. پای کې دی زموږ سره ویټ گین ټو سلو. کله چې زموږ سره ویټ گین مطلب ډیر سلو ویټ گین کیږي، پای کې انډیکیټ د هغې نه موږ ته څه پته لګي. Under nutrition, number 2, inadequate calorie or protein intake, malabsorption or illness. نو دې نه موږ ته دا پته لګي یا د ماشوم ناجوړه دی، یا دی په انډر نیوټریشن کې دی، یا دته خوراک کم میلاویږي. ټیک ده. یا د خوراک دته پوره میلاویږي خو مال ابزارپشن د ابزارپشن صحیح نه کیږي. نو هغې نه وجې نه به دته سټنټینګ راځي، ویسټینګ راځي، ډیلیډ کاګنیټیو ډیولپمنټ به وي، دغه شانې انکریز د انفیکشن ریسک به وي. دا اسان دي، دا موږ الریډي شاته ډسکس کړي دي. ټیک ده، ځکه دوباره نه وایو. ویټ ګین ټو ریپډ. اوس که چېرته ویټ ګین ټو ریپډ کیږي، ویټ ګین مطلب د ټایم سره ډیر زیات زر غټیږي، نو انډیکیټ د اوور فیډینګ. د دې مطلب دا دی چې د خوراک ډیر کوي. ارلی انټروډکشن اف د های کیلری فوډ. تا ورته ډیر په ماشوموالي کې های کیلری فوډ چې دا انټروډیوس کړی دی، ورکړی دی ورله ایکسس فارمولا اور شوګري فوډ، یا د شوګري فوډ کم چې خواږه څیزونه دا ډیر خوري. د دې د وجې کانسیکوینسز به څه راځي؟ چایلډ هوډ اوبیسټي، دغه شان میټابولیک سنډروم، فیوچر ریسک اف ډایبټیز اینډ کارډیوواسکولر ډیزیز. Thus, the regular growth monitoring, weight for age, length for age, weight for length is recommended. نو موږ له پکار دي چې موږ د ویټ سره ویټ فار ایج ګورو، دغه شانتې لینث فار ایج ګورو، مطلب هایټ فار ایج دی، صحیح ده، او ویټ فار لینث چې څومره مطلب د هغه باډي ماس انډیکس کې دا ټوټل راځي بی ایم آی کې، چې مطلب بی ایم آی د 18.5 نه واله د 24.9 پرې منځ کې وه، نو مینز دیټ از نارمل. او که د دې نه زموږ سره دا انکریز کېده نو مینز دیټ یا کمیده، نو دا یو مطلب دا دی چې یا دی په اوور کې دی یا دی په انډر نیوټریشن کې دی. بلې اناپروپریټ اور انډیکیټ ډایټ. اوس که چېرته دته انډیکیټ ډایټ یا اناپروپریټ ډایټ ورکولی کېږي، د هغې به څه کانسیکوینسز وي. نو امپراپر فارمولا پریپریشن ټو کنسنټریټډ. اوس بدله موږ فارمولا جوړو، کوم چې په دوکانونو کې خرڅېږي، په سټورونو کې لیکټوجن په نوم باندې راځي، دغه شان په نور نومونو کې که نه، نو دغه فارمولا فار ایگزامپل موږ راوړو په کور کې دله جوړو، نو ټو کنسنټریټډ اوس ډېره زیاته ټینګه راغله، صحیح ده، مطلب اوبه دې پکې کمې اچولې، د هغې د وجې نه به د ده نه ډیهایډریشن کېږي، کډني سټرین به ورته راځي، او بل ایکسس کیلوري انټیک چې به کېږي. که چېرته تا ټو ډایلیوټ کړه، نو هغې د وجې نه به انسفیشینټ نیوټرین ان انرژي، دته به هغه انرژي او د ده چې کومه پیدا هغه به دې صحیح نه شي اخیستی. بل زموږ سره ارلی انټروډکشن اف د سالډ. که چېرته اوس د 4 to 6 منth نه ته په کمه باندې ته سالډز ورکوې، مطلب کمپلیمنټري فوډ ته اول نه سټارټ کړل، نو په هغې کې به زموږ سره کم کیسز راتلی شي. immature digestive system. The digestive system by immature increase allergy risk, reduce the breast milk intake, higher infection rate. صحیح ده، دا زموږ سره د دې consequences دي. بل زموږ سره excess salad during infancy. اوس په انفنسي کې ته سالډز ډېر زیات ورکړل، صحیح ده، نو هغه ډسپلیس د برست ملکر فارمولا، بیا ماشوم چې دی هغه خوراک په خوري او برست ملک نه خوري، نو هغې د وجې نه به هم دته پرابلمز راځي. لیډس ټو نیوټرین امبیلنس، او په دې کې به نیوټرین امبیلنس راځي. اکارډنګ ټو WHO and UNICEF د excessive breastfeeding for 6 months، دا خو په هر ځای کې دا دغه پروت دی، excessive breastfeeding for 6 months، صحیح ده، نو دا یاد ساتي، د MCQs به کنفرم دی. او بل زموږ سره کمپلیمنټري فیډینګ افټر 6 months، او کمپلیمنټري فیډینګ به په کوم کیس کې ورکې؟ کمپلیمنټري فیډینګ به ورکې افټر 6 months. ټیک شو. ایکسکلوسیو برست فیډینګ د 6 months پورې دی، او بیا د دې نه پس به سره موږ کمپلیمنټري فوډ چې دی هغه ایډ کوو، د هغې هغه ټاپک مخکې ته را روان یم، د هغې ته موږ وینینګ وایو، په کوم پروسس باندې چې دا موږ ایډ کوو. ټیک ده. فوډ نټ سپورټینګ د ډیولپمنټل پروګرس. اوس داسې فوډ ته ورکوي چې هغه ستا سره مطلب ډیولپمنټل پروګرس چې دی هغه نه کوي، صحیح نه، په هغې کې فیډینګ شوډ میچ د ډیولپمنټل مایلسټون، مطلب کم چې د هغه ډیمانډ دی د باډي، موږ له هغه پوره کول پکار دي. په هغې کې اګزامپل دی نو فنګر آر ټیکسچر فوډ فار بای د 6 to 8 months. اوس 6 to 8 month کې ته مطلب ټیکسچر فوډ ورکوې، نو په هغې کې زموږ سره ډیلیډ د چیوینګ سکیل، په هغې کې چیوینګ سکیل دغه ډیلی شي، دغه شانتي پور اورل موټر ډیولپمنټ راشي، او بل دی زموږ سره فیډینګ ډیفیکلټي لیټر، او بیا وروسته به د کې زموږ سره فیډینګ ډیفیکلټي راځي، خوراک دی صحیح نشي کولی. یا نو کپ سپون فار د 9 to 12 month. اوس د 9 to 12 month رسېدلی دی او ته وله په کپ باندې یا په ګیلاس کې یا په چمچ باندې وله ته خوراک نه ورکوې، د دغې وجې نه د ده ډیلیډ سیلف فیډینګ سکل، مطلب دی بیا په خپله باندې خوراک نشي کولی، او دی به ډیپینډنټ آن د باټل، ډیپینډنسي به په چا باندې راشي؟ په باټل باندې، هغه بیا چې پیډر خوري، صحیح ده. د باټل یوز بیانډ 18 months. اوس که ته د باټل ورکې او ته بیا د هغه د 18 months نه مطلب د 1.5 کال نه پس ولم ته دا بوتل ورکې، او په هغې باندې دی څه کوي؟ په هغې باندې دی خوراک کوي، نو مینز دیټ اسوسییټډ ود د ډینټل کیریز، دته به د غاښونو پرابلم راځي، مطلب په هغې کې به کیویټیز وغیره دا جوړېږي. بل ایکسیز ملک انټیک، او دغه شانتي د ملک انټیک چې دا به داسې وکړي، نو آیرن هغه
لیول چې دی هغه په بلډ کې سیوا کیږي. بل پور اپیټایټ فار سالډ فوډ، او دی به سالډ فوډ بیا نه خوري، د هغې لپاره به فور اپیټایټ وي. او آیرن ډیفیشنسي انیمیا، دلته به آیرن ډیفیشنسي انیمیا د هغې چانسز به ورته وي. نیوټریشن ټیکسټ د سټریس ایج اپروپریټ فیډینګ سکل ټریننګ، دا اوس هسې پکې ورکړی، پته نه لګي څه نه کاپي کړي دي خو ښه جي. بل دی ان اپروپریټ فیډینګ بیهیویر اینډ انوایرمنټ. اوس زموږ سره ان اپروپریټ فیډینګ بیهیویر اور انوایرمنټ. اوس دا فیډینګ بیهیویر مطلب ان اپروپریټ دی، او یا انوایرمنټ چې دی هغه ان اپروپریټ دی، نو هغه کیس کې به ته څه کوې؟ یعنې فیډینګ از ناٹ اونلی نیوټریشنل بٹ آلسو بیهیویرل اینډ سایکو سوشل. موږ له فیډینګ داسې پکار دی که نه چې زموږ سوسایټي هغه اکسپټ کوي او موږ په یو داسې انوایرمنټ کې وخورو چې هغه زموږ سره سیف او هایجینیک وي. نو هغې کې زموږ سره اولنی دی نټ فیډینګ آن ډیمانډ may lead to the underfeeding or overfeeding for hunger state regulation. اوس نټ فیډینګ ان ډیمانډ څه ته وایي؟ چې مطلب هغه ډیمانډ کوي او ته ورله خوراک نه ورکوې، صحیح ده. نو may leads to underfeeding، د دې د وجې نه به د underfeeding طرف ته ځي، مطلب دی بیا خوراک نه کوي او یا به د خوراک ډېر کوي. اوس دی وږی شو نو دی به بیا هغه پور هنګر وي، او د هنګر چې دی هغه به ډېر زیات سیوا شي که نه، نو هغه به دی چېرته کم طرف ته بوځي، بیا به دی خوراک ډېر زیات کوي. کله چې دی مطلب وږی شي، تاسو به خیال کړی روژه ده که نه، نو روژه کې خلک ټوله ورځ چې دی هغه څه نه خوري، په ماښام کې بیا دونه وخوري که نه چې هغه اوور فیډینګ طرف ته خبره لاړه شي. دا لکه موږ په خپله باندې موږ ته پته ده، صحیح ده. یا پرشر فیډینګ کوي. پرشر فیډینګ کې داسې حساب وي چې فورسینګ ته په زور باندې په هغه خوراک کې بربرینګ او یا ریوارډینګ. نو په هغې کې زموږ سره لاندې ورکړي دي نیګیټیو فوډ اسوسییشن. فار ایگزامپل ته ورته وایي چې دا فوډ وخوره، دا خوراک وکړه، تاله به زه 50 روپۍ تاله به ریوارډ کې درکړم. نو دغه زموږ سره دا هم لکه یو ښه طریقه نه ده، دا موږ له نه دي کول پکار. بل دی فوډ ریفیوزل، هغه ته ولې یو خوراک ورکوي او هغه نه خوري، نو دا هم زموږ سره پرشر فیډینګ په زور پې خوری. ایټینګ ډیسارډر لیټر، او دلته بیا په وروستو زموږ سره ایټینګ ډیسارډر چې دی هغه ورته وروستو لګېدی شي، پای کې بولیمیا نروسه ده. بولیمیا پکې یو پکې بل دی بولیمیا نروسه ده، دغه شانتي بل آی تھنک زما دې ټایم کې هیر دی، خو داسې یو ډیسارډر چې دی بل دی. ان اپروپریټ میل ډیوریشن. اوس د میل ډیوریشن چې دی هغه ان اپروپریټ دی، هغه نه میچ کېږي. فار ایگزامپل د 10 منټ نه کم دی، ټو شارټ انډیکیټ انټیک، مطلب هر 10 منټه پس دی خوراک کوي، د 10 منټو نه مخکې دی خوراک کوي، یا ټو لانګ دی د 40 منټس ته چې دی هغه مطلب سیوا دی. دا اصل کې د ماشومانو خبره ده، نو ځکه دا ټایم چې دی دا ورله لږ ورکړی دی، صحیح ده. نو د هغې د وجې نه بیا دلته څه راځي؟ فیټیګ اینډ فور فیډینګ بیهیویر. A calm, responsive and supportive feeding environment is recommended. موږ له کم یو انوایرمنټ پکار دی، یو کام خاموشه، ریسپانسیو مطلب چې دی څه خبره کوي او هغه درته ریسپانس میلاویږي، اینډ سپورټیو فیډینګ انوایرمنټ، او د موږ کوم خوراک چې ورکوو هغه زموږ سره سپورټیو فیډینګ انوایرمنټ، داسې انوایرمنټ چې هغه مطلب سپورټیو مطلب دله سپورټ کوي، دله خوراک ورکولو کې هیلپ ورکوي، صحیح ده. بل زموږ سره هیلث فیکټر افیکټینګ د فیډینګ اینډ نیوټریشن. اوس زموږ سره کم هیلث فیکټر دي، زموږ د هیلث کنډیشن دي چې هغه زموږ سره فیډینګ او نیوټریشن چې دی افیکټ کوي. نو په هغې کې میډیکل پرابلم افن انټرفیر ود د انټیک ډایجیشن اور ابزارپشن. په هغې کې نمبر 1 دی ټیوب فیډ چلډرن، هر هغه ماشومان چې هغې له موږ په پیپ باندې خوراک ورکوو. نو ریسک فار د نیوټرین امبیلنس، په هغې کې موږ ته نیوټرین امبیلنس مطلب دغه ریسک راتلی شي، او فیډینګ سکل ډیلی. په پیپ باندې هغه ته موږ خوراک ورکوو، لکه په انجي ټیوب باندې نیزوګیسټریک ټیوب چې لګوي که نه، نو په هغې باندې موږ خوراک ورکوو، نو دی بیا مطلب هغه سکلینګ ایبیلیټي دی د ختمیږي، فور فیډینګ سکل دی بیا په خپله باندې خوراک نشي خوړی. اورل موټر پرابلم چې دی هغه د دې نه راتلی شي، په هغې کې زموږ سره ډیفیکلټي چیوینګ، مطلب دا دی چې مطلب دی بیا خوراک ولې ته ورکړي، نو دی بیا چیوینګ نشي کولی، دغه شان ریسک اف چوکینګ، او خوراک که وخوري نو هغه بیا دی مطلب په وچه غاړه باندې کېږي، فور انټیک، او خوراک بیا مطلب دی زړه ورته نه کېږي، وایي زه نه کوم، وایي صحیح ده. فوډ الرجیز آر انټالرنس. اوس فوډ الرجیز، بعضې ماشومان داسې چې هغه ته د یو خوراک د الرجي ورته وي، یا انټالرنس یې هغې ته، لکه ریسټرکټډ ډایټ سی ریسک اف د ډیفیشنسیز. نو په هغې کې فار ایگزامپل یو کس دی هغه ته د ایګ نه څه دی، د ایګ نه هغه ته د انډې نه هغه ته فار ایگزامپل الرجي ده، نو دغه الرجي خو دلته د ایګ نه ده، خو په ایګ کې چې کم نیوټرینټس دي د هغې نه څه شو، دی د هغې نه محرومه شو، صحیح ده. نو دغه دا مطلب دا د دې زموږ سره یو هیلث فیکټر چې دی دا زموږ سره نیوټریشن افیکټ کوي، صحیح ده. بل کرونیک ډیزیز دی ورته، نو په هغې کې زموږ سره کرونیک ډیزیز کې څه راځي، په هغې کې کانجنټل هارټ ډیزیز، دا به یاد ساتئ، صحیح ده. کانجنټل هارټ ډیزیز راځي، او جی آی ډیسارډر راځي، انفیکشن او میټابولیک ډیسارډر راځي. دیز مې انکریز د نیوټرین ریکوایرمنټ، ریډیوس اپیټایټ، کاز د مال ابزارپشن، او بل په دې کې میډیکیشن، داسې میډیکیشن وي چې د هغې له وجې نه زموږ سره لږه چې دی هغه کمیږي، یا زموږ د خولې ټیسټ چې دی هغه خرابي، یا انټرفیر ود د انوایرمنټ ابزارپشن اینډ میټابولیزم. نو دا زموږ سره داسې کیسز پکې هم راتلی شي. ښه جي.
بل زمونږ سره بیسټ فیډینګ اپشن فار د انفینټ ان پاکستان. نو دا خبره چې دا چپټر چې دا موږ الریډي کړی دی، صحیح ده. نو زه به خیر لږ ټچ پوله ورکړم. دا موږ الریډي ویلی دی، شاید تاسو په هغه زړو سلایډونو کې کتلی شئ. بیسټ فیډینګ اپشن فار د انفینټس ان پاکستان، په هغې کې زموږ سره برېسټ فیډینګ خبره کړې وه موږ. دا به جسټ یو ټچ پوله ورکړو. زموږ سره ایکسکلوسیو برېسټ فیډینګ د کله پورې پکار دی؟ د سټل 6 منث پورې پکار دی. په دې کې موږ اونلی برېسټ فیډینګ کوو، نو واټر، ګوټي، هني اور animal milk or formula. دا چې دی موږ هېڅ په هم نه ورکوو. میډیسن الاوډ اونلی ا پرسکرایب. میډیسن به هله ورکوو چې کله ورته ډاکټر چې دی پرسکرایب کړي، صحیح ده. امپورټنس د دې څه دی چې برېسټ ملک لون پرووایډز، برېسټ ملک چې دی ایک یوازې هغه څه پرووایډ کوي؟ ایډیکیټ انرژي پرووایډ کوي، دغه شانتې پروټین، فیټس، منرل، دا هر څه په هغې کې بیلنس اماونټ کي، صحیح ده. نو دغه زموږ سره د برېسټ فیډینګ د ورکولو پیلې دي، دا د هغې کمپوزیشن دی. thus no additional food or drink is required during the first 6 months. په اولني شپږو میاشتو کې هېڅ هم نه دي راښکوړي. ما تاسو ته دا ویلي دي exclusive breastfeeding till 6 months and complementary food are introduced to the children after 6 months. ٹھیک ده. This is especially the beneficial in Pakistan because it prevent the contaminated water exposure, reduce the diarrheal disease and lower infant mortality. نو دا په پاکستان کې به ډېر دغه دی، ځکه چې دلته کوم چې کمیونیکیټډ ډیزیزز دي که نه، نو د هغې چانسز چې دی هغه ډېر زیات سیوی، لکه کوم چې واټر بورن ډیزیز دي یا ایر بورن ډیزیز دي، یا ورسره زموږ سره هغه زموږ سره څه کوي؟ د انفنټ مارټیلیټي چې ده بیا کموي، چې موږ کله مطلب صرف برېسټ فیډینګ کوو. بل سپیشي سپیسیفیک فوډ، نو کې زموږ سره سپیشي سپیسیفیک فوډ کې راځي د هیومن ملک از ډسکرایب ان نیوټریشن ټیکسټ ایز د سپیشي سپیسیفیک فوډ. نو MCQs دپاره به یاد ساتئ. MCQs پوینټ اف ویو دپاره به دا ډېر زیات اهم دی چې which of the following is a species specific nutrition. Human milk is a species specific nutrition. دا به یاد ساتئ. human milk زموږ سره څه دی؟ species specific nutrition دی because it specially designed for the human infant. ځکه چې د human دی نو دا د human infant دپاره څه شی دی؟ دا ډیزاین شوی دی. د کریکټرسټک زموږ سره څه دي چې دا هیومن ملک کریکټرسټک وایي. نیچرل اینډ سټیرایل دي، دا زموږ سره قدرتي دي. او بل سټیرایل مطلب د جرز نه او د دې نه پاک دي، صحیح ده. بل وارم اینډ ریډي ټو فیډ دي، مطلب ګرم وي او په داسې ټمپریچر کې چې هغه ماشوم له پکار وي، صحیح ده. او ماشوم چې دی په اسانه باندې هغه خوړی شي. ایزیلی ډایجسټیبل دي، آلویز اویلیبل دي او فری اف کاسټ دي. د خدای طرفه غټ نعمت دی، صحیح ده. نو کمپیر ټو د فارمولا اور کاو ملک. اوس بعضې کلچرز کې چې دی که نه کاو ملک یا موږ په خپله باندې کاو ملک او دغه ورکوو که نه فارمولاز ورکوو. نو هیز د کریکټ پروټین کمپوزیشن کنټین د اپروپریټ فیټ فار د ډیولپمنټ اینډ میچز انفنټ ډایجسټیو کیپیسټي. مطلب دغه چې دی زموږ سره د کاو ملک د ورکولو زموږ سره څه دي؟ نقصانات دي، صحیح ده. ښه جي. thus it is biologically superior to the animal milk or formula. ځکه دا هیومن ملک چې دا موږ په څه باندې؟ دا موږ په انیمل ملک باندې یا په فارمولا باندې موږ سوپیریر ګڼو، صحیح ده. بایولوجیکلی دا سوپیریر دی. امپورټنس اف کولسټرم. اوس کولسټرم زموږ سره څه ته وایي؟ کولسټرم ته موږ په پښتو کې څه وایو؟ پښتو کې ورته موږ وایو وارګه، ورته وایو وارګه، صحیح ده. کوم چې پسټ ملک وي، صحیح ده. نو دلته ورکړی دی کولسټرم از د پسټ یلویش ملک سیکریټډ افټر برث. کله چې برث وشي د هغې نه پسټ یلویش ملک چې هغې ته موږ کولسټرم وایو. افن کال د پسټ ایمونایزیشن، او دې ته موږ دا د ماشوم دپاره هم ډېر اهم او مطلب هغه له ورکول پکار وي. بعضې کلچرز کې چې دی هغه دا مطلب پروهیبیټ کوي، خو دلته موږ له ورکول پکار وي ځکه چې دا پسټ ایمونایزیشن دی، ټیک ده. ماشوم او پای کې زموږ سره څه صحیح نیوټریشنل اینډ پروټیکټیو پراپرټیز. پای کې زموږ سره ریچ ان انټي باډیز. د کولسټرم کې دا زموږ سره په انټي باډیز کې ریچي، هایري پروټین او ایزیلی ډایجسټیبل، صحیح ده. ایزیلی ډایجسټیبل فیټ ان کاربوهایډریټ، ویټامین اے ریچ. ویټامین اے کې چې دی مطلب دا په ویټامین اے په دې کې ډېر زیات سیوایي. بینیفټس د دې دا دي چې مطلب دا د انفیکشن نه موږ وساتي. انهانس د امیونټي زموږ انهانس کي. دغه شان پروموټ د ګټ میچورېشن، او د کوم چې د خېټې کم میچورېشن دی په هغې کې هیلپ کوي. ریډیوس د نیونیټل مارټیلیټي، او کوم چې د نیونیټس دي، نیونیټس پېژنئ که نه، کوم چې د 1 منث دي، مطلب د برث نه واخله او د 28 ډیز په دې منځ کې د کوم پیریډ دی ته موږ نیونیټل پیریډ وایو، صحیح ده. د فرست 28 ډیز چې دغه ته موږ نیونیټل پیریډ وایو. نو ریډیوس د نیونیټل مارټیلیټي، او د ماشومانو مړه کېدل چې دی هغه څه کوي؟ هغه زموږ سره ریډیوس کوي. thus the colostrum should never be discarded. موږ له پکار دا دی چې موږ colostrum چې دی هغه موږ ډسکارډ نه کړو. contrary to some traditional belief. دا د بعضې ټریډیشنل بلیف داسې که نه هغه وایي چې تاسو د فرست ملک چې دی د یلویش ملک چې دی تاسو ډسکارډ کوئ، مطلب دا تاسو اول درکوئ بیا وروستو ماشومانو له صحیح پی ورکوئ، خو نه دا خبره صحیح نه ده، ټیک ده. ښه جي.
بل په دې کې ورکړی دی ریچ ان وایټامین اینډ برین ډیولپمنټ. اوس دا زموږ سره په وایټامینس کې دا زموږ سره ریچي او په برین ډیولپمنټ کې هیلپ کوي. نو برېسټ ملک کنټین په دې کې زموږ سره ایډوکیټ وایټامین زی اے بی سی اے ای سی او بی کمپلیکسز پکې ټوټلی اسینشل فیټي ایسډ دي پکې، پای کې ډي ایچ اے ان آر اے دا پکې راځي. او دیز نیوټرینټ سپورټ د برین ډیولپمنٹ. په دې کې زموږ سره برین ډیولپمنٹ مطلب دا نیوټرینټس چې دی زموږ سره څه کوي، برین ډیولپمنٹ سپورټ کوي. دغه شان امپروو د کاګنیټیو ډیولپمنٹ، انهانس د ویژن اینڈ پروموټ د بیهیویرل اینڈ ایموشنل بانډینګ. Research shows that the breastfed children often have better intelligence score. یاد ساتئ زموږ سره کم ماشومان چې برېسټ فیډینګ مطلب په پوره ټایم پورې ورکړی شي، مطلب چې څونه ټایم پورې هغه ته لکه 2.5 کالو پورې زموږ اسلام چې دی هغه اجازت ورکوي که نه. نو که هم دغه 2.5 کاله دله مسلسل چې دی برېسټ فیډینګ دله وشي، د زموږ سره بیټر انټیلیجنس سکور، د انټیلیجنس سکور چې دی هغه به هاي لکه مطلب کوم چې انټیلیجنس کوشنټ دغه دی که نه سکیل دی، په هغې باندې به دی هاي امپروቭ د سکول پرفارمنس او د دغې دی به قابل ومي. صحیح ده، سمپل خبره دا ده. نو کوم قابلان خلک چې دی که نه، قابلان خلک چې دی دو پیسې یې خوړلي ښه ها جی. بل زموږ سره پروټیکشن اگینسٹ انفیکشن. نو دا زموږ سره د انفیکشن نه موږ څه کوي، پروټیکټ کوي. پای کې برېسټ ملک کنټین انټي باډیز، په دې کې انټي باډیز دي، لیکټوفیریني، لایسوزایمز دي، وایټ بلډ سیلز دي چې هغه زموږ سره څه کوي، د موږ د انفیکشن نه څه کوي، ساتي. دیز کمپوننټ پای کې زموږ سره دیز کمپوننټ پروټیکټ اگینسٹ ډایریا، دا موږ د ډایریا نه ساتي. نشن ټي پریونټ ریسپیریټری ټریک انفیکشن، او دا موږ کوم چې ریسپیریټری انفیکشن لګي دا غي نه موږ پریونټ کوي. ریډیوس د ګیسټرو انټسټینل اپسیټ، او کوم چې د خېټې خرابېدلې یا جی آی اپسیټ نو هغې نه موږ هغه څه کوي، ریډیوس کوي او امپروو د ایمیونټي چې هغه زموږ سره سترانګ کوي. ان پاکستان ویر د انفیکشن ډیزیز آر کامن. breastfeeding significantly reduce the infant morbidity and mortality. breastfeeding زموږ سره څه کوي، د infant morbidity او mortality چې دا هغه زموږ سره reduce کوي. protection against the chronic disease. نو chronic disease چې د هغې risk زموږ سره څه کوي، کموي. پای کې زموږ سره obesity ده، دغه شان ډیابټیز دی، hypertension دی، الرجیز دي، د دې risk څه کوي، کموي. صحیح ده. بل laxative effect and prevention of jaundice. نو laxative effect څنګه دی، کولیسټرم هیز ا مایلډ لګزیټیو افیکټ. دا به تاسو یاد ساتئ، کولیسټرم چې دی د دې زموږ سره لګزیټیو افیکټ چې دی هغه زموږ سره څه دی، هغه زموږ سره څه دی، مایلډ دی. صحیح نه، مایلډ لګزیټیو افیکټ. دا به تاسو یاد ساتئ، وچ اف د فالوینګ هیز ا لګزیټیو افیکټ. نو په هغې کې به هیومن ملک ورکړی او لاندې به کولیسټرم هم ورکړی. نو کولیسټرم چې دی د دې لګزیټیو افیکټ دی. ټیک ده، دا د کولیسټرم خبرې روانې دي. ښه، دا هیلپ کوي په څه کې، نو هیلپ ټو پاس د میکیونیم پیژنئ که نه، فرسٹ سټول افټر برث. کله چې د ماشوم هغه فرسٹ سټول نه وي، د هغې کلر نوم اکثر داسې بلو ټو ډارک وي که نه، د ډارک کلر دغه سټول وي. نو دغه زموږ سره د دې په پاس کېدو کې هیلپ کوي. ریموو د ایکسس بیلوروبین، او د بیلوروبین چې کوم ایکسس بیلوروبین دی د هغې په څه کې هیلپ کوي، د هغې په ریموول کې چې دی که نه هغه هیلپ کوي. ټیک ده. بل د دې سره دس ریډیوز د نیونیټل جانډایس، او د دې سره نیونیټل جانډایس څه دی هغه کمیږي ورسره، او پروموټ د هیلدي ډایجیشن، او هیلدي ډایجیشن چې دی هغه دا پروموټ کوي. بل ټاپک زموږ سره دی پبلک هیلث امپورټنس ان پاکستان. اوس د پبلک هیلث امپورټنس دی. نو برېسټ فیډینګ از اسپیشلی امپورټنٹ ان پاکستان بیکاز اٹ از اکنامیکل. دا زموږ سره اکنامیکل دی ځکه چې دا اکانومي ډېره بچت کوي. تاسو وګورئ که یو چېرته د یو مدر چې دی د هغې ملک نه وي، نو هغه به بیا څه اخلي، هغه فارمولاز اخلي، یا به له بله کس چې دی هغه له په مطلب پیسې به له ورکوي، هغه ایکسپریس ملک چې دی هغه به اخلي. صحیح ده. نو دغه زموږ سره یو ډېره ګرانه خبره ده. نو دا زموږ سره اکنامیکلی ریکوایر د نو پریپریشن. په دې کې پریپریشن ته هېڅ ضرورت نشته، بالکل تیار میلاویږي. پریوینټ د انسیف باټل فیډینګ، او زموږ سره مطلب انفیکشن ریټ چې دی هغه کموي. انسیف باټل فیډینګ دا دی چې دغه نه وي، نو بیا به له ته په باټل باندې یا په سپون باندې دغه ورکوي، په هغې کې انفیکشن چانسز سیوای. ریډیوز د هاسپټل کاسټ، او هاسپټل کاسټ کموي. دغه شانتي سپورټ د میټرنل چایلډ بانډینګ، او میټرنل چایلډ بانډینګ چې دی هغه زموږ سره سپورټ کوي. نیکسټ دی زموږ سره هینس اټ از کنسیډرډ د موسٹ پریکټیکل اینډ لایف سیوینګ فیډینګ آپشن. او دا زموږ سره موسٹ پریکټیکل دی ځکه چې هر ځای کې دا اپلای کېږي که نه، او لایف سیوینګ هم دی ځکه چې انفیکشن ریټ د دې کم دی. بل دی زموږ سره ایکسپریس ملک ای بی ایم ایز ان انفینټ فیډینګ آپشن. اوس ایکسپریس ملک زموږ سره هم یو فیډینګ آپشن دی چې دا موږ ورکولی شو. ایکسپریس ملک ما تاسو الریډي ویلی دی چې واټ از ایکسپریس ملک. نو ایکسپریس ملک ریفر ټو د هیومن ملک ریمووډ فرام د برېسټ اینډ فیډ ټو د انفینټ بای الټرنیټیو میتھډ. ایکسپریس ملک داسې که نه چې هغه د مدر نه موږ اخلو، او هغه موږ په څه باندې اخلو، لاندې بیا ورکړی دی دیټ کین بی ډن بای د هینډ ایکسپریشن، دغه شان مینول برېسټ پمپ یا الکټریک برېسټ پمپ. دا زموږ سره مطلب په دغه پمپ په ذریعه باندې موږ د هیومن برېسټ نه، د مدر برېسټ نه چې دی هغه موږ واخلو، او دغه
دغه کم ملک چې دا موږ بیا یو الټرنیټیو میتھډ باندې موږ دغه خپل انفینټ له ورکولی شي یا بل پردي انفینټ یا خرڅولی هم شي. صحیح ده، دغه کې دا اپشن شته، دا بالکل ملاویږي. دلته زموږ پاکستان کې دومره دغه نشته دی، خو بهر ملکونو کې دا ملاویږي. دغه شانتې ایکسپریس ملک کې یوه خبره بله ده چې it allow the infant to receive the nutritional and immunological benefit of the breast milk. دا داسې لکه دا خو بالکل لکه زموږ سره فیور برست ملک دي که نه، خو مطلب د انفیکشن چانس په دې کې د برست ملک نه په نسبت باندې سیوای، ځکه چې دا موږ یو بهر یو ایکسټرنل انوایرمنټ راوباسو، نو بیا مطلب که چېرته زموږ سره هغه باټل کې چې موږ دا کلیکټ کوو، که هغه باټل زموږ سره سټیرایل نه وي، نو د هغې د وجې نه موږ ته انفیکشن لګېدی شي. نیوټریشن ایکسپرټ کنسیډر د ایکسپریس ملک از ا سیف افیکټیو الټرنیټیو ټو ډایرکټ برست فیډینګ. ښه جي، نو دو کوم نیوټریشنست چې دي که نه، نیوټریشن ایکسپرټ چې دي، هغو دا کنسیډر کوي که نه چې زموږ سره سیف او افیکټیو الټرنیټیو د برست فیډینګ دپاره هغه زموږ سره ایکسپریس ملک کیدی شي. صحیح ده، دی وایي چې لکه دا زموږ سره موسټ سیف او افیکټیو دی، اسپیشلی وین د مدر ایکسپیرینس پریکټیکل میډیکل اور د سوشل ډیفیکلټي. کله چې مدر چې ده هغه پریکټیکل مطلب دا دی چې هغه مطلب فزیکلی هغه نشي ورکولی، دغه شان میډیکل یا هغې ته داسې کیس دی، داسې یو ډیزیز دی چې هغه د هغه ډیزیز د وجې نه دله نشي ورکولی ملک خپل ماشوم له. اور سوشل ډیفیکلټیز یا سوشل ډیفیکلټیز دي ورته. دلته بیا ډیفینیشن اف ایکسپریسنګ لیکلی، ایکسپریسنګ از د پروسیس اف ریمووینګ د ملک فرام د برست وداوټ د بیبي سکلینګ. کله چې ماشوم سکلینګ نه کوي او موږ د مدر د برست نه چې دی ملک چې دی هغه ریموو کوو، دغې ته موږ څه وایو؟ expressing. ٹھیک ده، په دې کې these methods stimulate the methods موږ already وی can be done by the hand expression, manual breast pump یا electric breast pump. These methods stimulate the milk removal while maintaining the milk production when express milk is useful. اوس دا په کم کیس کې به دا یوزفولي. نو مدر فیلز انکمپارټیبل برست فیډینګ ان پبلک. کله چې مطلب مور ته دا مسله چې مطلب هغه د خلکو د مخې خپل ماشوم له پی نشي ورکولی، نو بیا پکار دا دی چې دا ایکسپریسنګ وکړي. یا ورکینګ مدر ریټرنینګ ټو جاب، فار ایگزامپل یو مدر ده او هغه خپل جاب له ځي او بیا د جاب نه واپس راځي، نو مطلب ټوله ورځ د هغې بهر او ماشوم خو په کور کې، نو هغه پکار دا دی چې ایکسپریسنګ وکړي او دغه ایکسپریسنګ دغه کم ملک چې کم ایکسپریس ملک راغلو دا بیا ماشوم له په بوټل باندې ورکوي یا په سپون باندې ورکوي. انفینټ unable to suck properly، یا اوس انفینټ ته مسله ده هغه سکلینګ نشي کولی، نو په دغه کیس کې هم کولی شي. سیپریشن اف مدر اینډ انفینټ هاسپیټلایزیشن. اوس که د بعضې ځایونو کې داسې حساب وي که نه چې بعضې نه خو بهر ملکونو کې دا یي، لکه پاکستان کې خو نشته، خو چې ماشوم وشي هغه داسې هغه د ماشومانو دپاره خپل کیر سنټر وي که نه، نو هغه کیر سنټر ته چې ماشوم ورکړي، نو بیا هر سهار چې دی هغې له بیا ایکسپریس ملک چې دی هغه د مدر نه ځي، نو هغه دغه ایکسپریشن چې دی ایکسپریسنګ چې دی هغه کوي او بیا انفینټ ورکوي. engorged breastfeed or sore nipple، د reluctation of or maintaining the milk supply. نورم په دې کې ډېر شی فیکټر دي. صحیح ده، thus the express milk help to ensure the continuity of the breastfeeding. نو مطلب دا دی دا هم زموږ سره یو الټرنیټیو دی که چېرته یو مدر چې دی هغه انکمفرټیبل یا ماشوم ته چې دی مسله انفینټ ته مسله، نو په دغه کیس کې دا زموږ سره ورکولی شي. nutritional advantage لري سره، نو even when expressed in stored breast milk still نو پای کې provide the complete nutrition، ځکه چې دا د هیومن ملک دی، نو په دې کې زموږ سره نیوټریشن چې دی هغه بالکل پوره وي. دغه شان contain the antibodies. په دې کې د لیکل ځکه زیات نه کوم که نه چې د دې موبایل دا کم ریکارډینګ چې سټارټ دی دا په دغه کې سټارټ دی، په څه ورته وایي پورټریټ کې سټارټ دی. نو تاسو ته به کیدای شي په یوټیوب باندې اپلوډ کېږي، نو په هغې کې به هم یو خاص دغه کتلو کې به لږه مسله وي، ځکه چې دا سلایډ چې دی دا پیجز په پام کې دی، سلایډ په پام کې نه دی. صحیح ده، نو لیکل پکې ډېر په مشکله کېږي. ښه contain the antibodies and immune factors easily digestible reduce the risk of infection. دا ټولې خبرې موږ already کړي دي. صحیح ده. ښه compare with the formula feeding express milk. اوس په دې کې زموږ سره فارمولا سره موږ کمپیر کړو، نو has lower contamination risk. که موږ ایکسپریس ملک ورکوو یا فارمولا ورکوو، فارمولا داسې ده چې مطلب ته فارمولا د بهر نه واخلې، د دکان نه واخلې او هغه ورله ورکړې. صحیح ده، لیکټوجن په پام کې راځي، لیکټیټ پکې. صحیح ده، لیکټیک اسیډ is biologically suitable. دا biologically چې suitable ځکه چې species specific ده. species specific مطلب څه وي که نه، human milk is considered as a species specific milk. prevent allergies and intolerance. او په دې کې therefore the EBM expressed breast milk is always preferred over the formula milk. نو موږ ته پته ده چې expressing is
always preferred over the formula milk when direct breastfeeding is not possible. Benefits for the infant. No infant لپاره خدای benefits چې adequate growth په دغه کېږي، مطلب د ټایم سره چې دغه growth په صحیح کېږي. protection against diarrhea and respiratory infection, better digestion, lower risk of obesity and chronic disease, and continued exposure to the maternal antibodies. میټرنل انټي باډیز ته به څنګه کنټینیوډي ایکسپوجر وي، ځکه چې د پی په ټیم باندې ملاویږي، نو دغه ملک چې دی دا په دغه کې انټي باډیز یو دغه کنټینیوس ایکسپوجر دی ورته. بل benefits په د مدر دپاره څنګه ایکسپریس ملک چې دی هغه بینیفیشیل دي. نو مینټین د ملک سپلای، ملک سپلای چې دی هغه مینټین وي. دغه شان دي پریوینټ د برست انګورمنټ ان میسټایټس، د دغې وجې نه هغې ته مطلب کم چې میسټایټس لګي، د میسټایټس پېژنې که نه، کله چې په برست کې زموږ سره څه وشي، انفیکشن وشي، دغې ته موږ میسټایټس وایو. صحیح ده. نو دغه میسټایټس او د برست انګورمنټ چې دی دا به صحیح پریوینټي الاو د فلیکسیبیلیټي فار د ورک اینډ ډیلی اکټیویټیز. دغه چې کله دا ایکسپریسینګ وکړي، سهار کې د ایکسپریسینګ وکړي ښه ښکلی، او بس هغه ملک ته کېږدي او ځان یې خپل کار مار اکټیویټیز د ډیلی اکټیویټیز چې دی هغه دې وکړي، بیا ماښام راشي هم به هغه ماشوم ته چې دی په ټایم میلاویږي. نو دغه زموږ سره یو پیدا ده. بل انوالو د ادر کیر ګیور ان فیډینګ، مطلب دا دی که د مور نه وي په کور کې، نو دغه بوټل چې دی دا دله بل څوک هم ورکولی شي. صحیح ده، یوازې لازمي نه ده چې خامخا دې مور ورکوي. دغه شانتې ریډیوس د سټرس اینډ فیټیګ، او دا زموږ سره سټرس او فیټیګ څه کوي، ریډیوس کوي. هایجین اینډ سیفټي کنسیډریشن، نو بلکې به زموږ سره پراپر هایجین از اسینشل فار ټو پریوینټ د کنټامینیشن. پای کې دی چې کله تاسو ایکسپریسینګ کوئ، نو ایکسپریسینګ نه مخکې او وروسته، صحیح ده، خو مخکې لازمي پکار دی ځکه چې کنټامینیشن لپاره. واش هینډ بیفور ایکسپریسینګ، د موږ لاسونه به انځو د ایکسپریسینګ نه مخکې. یوز کلین اینډ سټیرلایز کنټینر، په کم کنټینر کې چې تاسو سټیرلایز کوئ، نو هغه به سټور کوئ، سوري، نو هغه چې دی پکار دا چې سټیرلایز وي او بل کلین وي. نیکسټ سټور ملک سیفلی، ریفریجریشن او اوایډ د پرولانګ سټوریج اټ روم، او پریپر زموږ سره دا دی چې موږ دغه پی چې دی، دغه ایکسپریس ملک چې دی، دا موږ په څه باندې ورکو، یا په کپ باندې ورکو یا په سپون باندې ورکو، په چمچ باندې. فیډینګ اوور د باټل چې فیډینګ چې دی دا په یو ځای کې پریپریبل نه دی. صحیح ده. وین پاسبل ټو پریوینټ د انفیکشن اینډ نیپل کنفیوژن. ښه جي، بل دی زموږ سره دا ټیبل نه دی، دا ټیبل ګوره چې تاسو ته په یاد یادي ښه د ایګزام دپاره، دا ځان سره په نقل ویسئ، خو ځان سره سیچل وکئ نو ملګري. دا چې دا تاسو په یاده باندې یاد کړئ چې زموږ سره په هیومن ملک کې، په کاو ملک کې، په بفیلو ملک کې زموږ سره د کاربوهایډریټ، د پروټین، فیټس او د انرژي زموږ سره څومره کانسنټریشن دی. صحیح ده. نو دا به یاد ساتئ چې زموږ سره په هیومن کې 6.8 کاربوهایډریټ دي، په هیومن کې پروټین یې 1.5 دي، په فیټ پکې 4 دي، او انرژي پکې ټوټل ده 68. په کاو کې چې زموږ سره دی کاربوهایډریټ چې دی هغه لږ کم دي، هغه 5 دي، پروټین بیا پکې سیوا دي 3.5 دي، فیټ پکې هم سیوا دي 3.5 دي، او ټوټل دغه چې دی انرژي پکې ده 66. دغه شان په بفیلو کم چې د میخي، نو د میخي موږ زیاتره نه ورکوو، ځکه نه ورکوو چې پای کې پیټ سیوای. صحیح ده. نو دلته وګورئ 4.5 پکې کاربوهایډریټ دي، پروټین چې دی هغه پکې 4.3 دي، او پیټس پکې زموږ سره څو دي 7.5 دي. د 4 نه په هیومن کې 4 دي که نه، نو د 4 نه چېرته لاړو 7.5 ته، نو دا زموږ سره ډېر یو الارمینګ دغه دی، نو موږ ځکه دا نه ورکوو. صحیح ده. پای کې فیټ سیوای، او د ټوټل انرژي کاو هغه زموږ سره 103 راځي. لاندې چې کوم دا لیکل کړي دي، دا خو موږ الریډي ویلي چې په کاربوهایډریټ کې 4 کیلوریز پر ګرام راکوي، موږ له 1 ګرام چې دی هغه موږ له 4 کیلوریز راکوي. پروټین هغه هم دغه حساب دی، او د فیټس چې دی 9 کیلوریز پر ګرام چې دی هغه موږ له راکوي. ښه جي، اوس بل ټاپک دی زموږ سره په دې کې نیوټریشن اف د پریټرم انفنټ وذ د سپیشل نیډز. اوس بعضې انفنټ داسې چې هغې له سپیشل نیډز یې هغه پوره کول پکار دي. صحیح ده. ښه جي، نو preterm infant babies before the 37 completed weeks of gestation and low birth weight infant are considered nutritionally vulnerable because they have the higher nutrient requirement but limited body stores. اوس کوم چې زموږ سره پری میچور انفنټ یا پری ټرم انفنټ، مطلب د ټایم نه مخکې هغه پیدا شوي 37 babies born before 37. نارمل زموږ سره دغه لري چې 37 نه واخله د 40 ویکس په منځ کې پیدا شي، خو د 37 ویک نه مطلب دی په کومه باندې پیدا شي، دغه ته موږ پری میچور وایو. نو هغه باډي کې چې ریکوایرمنټ ډېر زیات سیوای، نو دیر فور دی ریکوایر د سپیشلایز فیډینګ، او هغې لپاره موږ سپیشلایز فیډینګ کوو، نیوټریشنل کیر د هغې لپاره کوي ټو اچیو د نارمل گروث اینډ ډیولپمنټ، او د نارمل گروث او ډیولپمنټ لپاره. ښه، نیوټریشنل ټیکسټ بک پرسکرایب د انفنټ پریټرم انفنټ از ا هایر ریسک گروپ فار د گروث فیلیر اینڈ نیوټرینټ deficiencies and hence they need the individualized feeding strategies. په دې کې نور څه نشته، راځي په ښکته ښه. increase the nutrient in requirement، نو پای کې زموږ سره دی preterm infant grow rapidly after birth and must achieve the catch up growth.
because of this they require. نو اوس پری میچور یا پری ټرم انفنټس چې دي هغو دپاره زموږ سره صحیح دی د لکه مطلب د پیدایش نه وروسته بیا دی له یو کیچ اپ گروت پکاري، مطلب دی له داسې د باډي داسې نیوټرن ډیمانډ کوي که نه چې هغه مطلب د نارمل نه های اماونټ کې پای کې زموږ سره د مور کیلریز ډېر زیات کیلریز پکاري. دلته راشي مور کیلریز، مور پروټین، مور کیلشیم اینڈ فاسفورس اینڈ مور وایټامینز اینڈ منرلز. صحیح ده، دا زموږ سره د دې لپاره ډېر زیات پکاري. ریزن د دې لپاره سره چې ریپټ ټیشو بلډینګ وشي، دغه شانتي ارګن ډیولپمنټ وشي او گروت برین گروت وشي او ام میچور ډایجسټیو سیستم چې دی هغه زموږ سره میچور ته لاړ شي. صحیح ده. اف دیز نیډ آر نٹ میټ، اوس که چېرته دا زموږ سره مطلب د چې کوم دا ډیمانډ دی دا پوره نه شو، نو اټ کین لیډ ټو د فور ویټ گین. د ویټ گین چې دی هغه به ډېر مطلب کمزوری، د ماشوم به ډېر زیات کمزوری. صحیح ده، مطلب غټیږي به نه. ډیلیډ ډیولپمنټ به د کې نه کېږي، هغه د برین ډیولپمنټ دی که هغه د نور سیستم ډیولپمنټ دی، ټیک ده، هغه به زموږ سره ډیلی شي. انکریز انفیکشن چې دی هغه زموږ سره سیوا شي. دس دیئر ریکوایرمنټ پر کیلوګرام باډي ویټ آر هایر دین د ټرم بیبیز. په کار دا چې په د کې د ټرم بیبیز دا چې په خپل ټایم باندې پیدا شي، په صحیح ټایم باندې پیدا شي، دغه ته موږ ټرم بیبیز وایو. صحیح ده، یا ټرم انفنټس ورته وایي. نو ټرم انفنټس په نسبت باندې به د زموږ سره صحیح د له ریکوایرمنټس ډېر پکاري. بل زموږ سره میسټ پلیسنټل نیوټرین ټرانسفر. اوس که چېرته زموږ سره پلیسنټا دته پراپر نیوټریشن چې دی هغه نه ورکوي، د مور په خېټه کې دی او دته پراپر نیوټریشن نه ملاویږي ډیورنګ د لاست ټرایمسټر اف پریګننسي، د پیټس نارملی فیټس څه ریسیو کوي؟ میکزیمم انرژي سټور دی، به ډېره انرژي به دی اخلي. بل آیرن به ځان سره سټور کوي، کیلشیم اینډ فاسفورس او فیټ ډیپوزیشن چې دی هغه به کوي. سینس د پری ټرم بیبیز آر ارلی بارن. نو که تاسو وګورئ چې پری ټرم بیبیز خو نه ټایم نه مخکې پیدا کېږي که نه، نو ارلی بارن دي، نو په دغه کیس کې به زموږ سره صحیح they miss the critical period of nutrient. دا به critical period of nutrient به miss کوي. transfer د consequences به صحیح sorry دغه داسې دی، they miss the critical period of the nutrient transfer. صحیح دی. نو consequences اوس به زموږ سره consequences سره راځي. low fat store په دې کې به fat store نه شوی، دغه شان low iron store به کې نه شوی. bones چې به ویکي ځکه چې د کیلشیم د فاسفورس انټیک په کمی او poor immunity به. صحیح ده. او بل زموږ سره therefore they start the life with a nutritional deficit making the supplementation necessary. د لپاره بیا supplementation د لپاره ډیر اهم دي. بل feeding option for the preterm babies پای کې breast milk چې preferred way دی چې breast milk ولته ورکړي او ښه ډیر ول ورکړي. mother milk is the best option because easily digestible contain antibodies. دا خبرې موږ already کړي، دوباره نه کوو. صحیح ده. بل preterm formula or fortified breast milk. نو preterm formula چې پای کې زموږ سره راځي provide the high calories دی، موږ له high calories راکوي. دغه شانتي contain the more protein، په دې کې پروټین سیوایي. supply the extra calcium phosphorus and micronutrient، په دې کې مطلب micronutrient په extra amount کې، نو هغه زموږ لپاره دغه خیدا هم یو preferable دی. صحیح ده. خو most preferable چې دی زموږ سره breast milk دی. sometimes the breast milk plus the human milk fortified or the combination of the breast milk and preterm formula. بعضې کیسز کې داسې کېږي چې هم فارمولا ورکوي، فارمولا ماشوم له ورکوي او هم دغه ورکوي. نو دغه چې دا هم د پری ټرم لپاره دا زموږ سره یو ښه کمبینیشن دی چې هم breast milk ورکوي هم پری ټرم فارمولا ورکوي. صحیح ده. this ensure the adequate growth and bone mineralization. دا زموږ سره د bone mineralization او په adequate growth کې چې دی help کوي. صحیح ده. need for the iron and vitamin supplement after discharge. اوس موږ له after the discharge موږ له څه پکار دي؟ نو because the preterm infant have low body store they commonly require iron. دله خو زیاتره دله آیرن پکار دی، ځکه چې آیرن موږ ووایو چې دی په ډیورنګ د لاست ټرایمسټر کې دی دغه کېږي، مطلب سټور کېږي که نه په باډي کې. نو د هغې د وجې نه به دلته انیمیا راځي، نو موږ به انیمیا په آیرن باندې پریوینټ کوو. دغه شانتي سپورټ د برین ډیولپمنټ اینډ امپروو د گروت. بل وایټامین، نو اسپیشلی ډي اینډ ملټي وایټامین پکار دی چې موږ ویټامین ډي او ملټي وایټامینز چې دی هغه ورکوو. په ویټامین ډي کې زموږ سره بون گروت کې کیلشیم اینډ فاسفورس چې دی هغه مطلب په هغې په ابزارپشن کې هیلپ کوي، سکلیټل ډیولپمنټ کې هغه بیا هیلپ کوي، او ادر وایټامینز پای کې امیونټي اینډ میټابولیزم راځي. دغه شانتي سپلیمنټیشن یوزولي continues even after the hospital discharge. کله چې د هاسپټل نه ډسچارج شي ډي سی شي، نو سپلیمنټیشن به بیا ولم ورکوي. اف ټو 2 years به کم از کم دا ورکوي. risk without proper nutrition. اوس که چېرته پراپر نیوټریشن موږ نه ورکوو نو څه ریسک به راتلی شي؟ د ټول نه اولنی ریسک دا دی چې ګروت فیلیر به، دویم انیمیا به، آسټوپینیا به، او ډیولپمنټل ډیلیز یا انکریز ماربیډیټي اینډ مارټیلیټي. ټیک شو؟ ښه جي. thus the careful growth in monitoring and nutritional follow-up are essential. हाँ जी.
بل ټاپک زموږ سره دی prelectal feeds. Prelectal feeds are the food or fluid given to a newborn before the breastfeeding is the initiated or before the breast milk, especially colostrum is established usually during the first day of life. کله چې ماشوم پیدا شي په اولنۍ ورځ ولا خلک اکثر ولا څوک ولا شین چای ورکوي، د لاندې لیکلي دي څوک ولا ګبین ورکوي، څوک ورله غوړي ورکوي، څوک ورله ګوټي کوم چې هربل پیسټ دي که نه د دې دغه نه یو پیسټ جوړ کړی هغه وله ورکوي. صحیح ده. نو دغه ورکول چې د هغې ته موږ وایو فري لیکټیل فیډز. فري مین بیفور، لیکټیل مین لیکټیشن اینډ فیډز مین خوراک که نه. نو هر هغه خوراک چې هغه د لیکټیشن نه مخکې د مور د پی ورکول نه مخکې موږ ماشوم له ورکوو، د هغې ته موږ وایو پرې لیکټیل فیډز. ښه، نو دا موږ په فسټ ډے اف لایف باندې ورکوو. دے آر کامنلی پریکټس ډیو ټو ټریډیشنل کلچرل آر د فیملی بلیفس. بعضې زمونږ کوم ساوث ایشین کنټریز چې دي، پاکستان پای کې لکه راځي که نه، ایشین کنټریز چې دي، نو په دې کې کله چې ماشوم پیدا شي موږ ورله دا څیزونه ورکوو. دا از ا ټریډیشنل روایتي زمونږ دغه را روان دی، یا زمونږ کلچر چې دی رسم رواج لکه پای کې ورته زه ویم که نه، او فیملی بلیفس زمونږ خانداني بلیف دی که نه، چې لکه دا څیز دې ور نه کړو نو دته بیا مطلب دا مسلې به راځي او دا به راځي او هغه به راځي. صحیح ده. نو دا زموږ سره الاو نه دي دا زموږ سره، خو بلکې خلک یې ورکوي، نو موږ جسټ صرف هغه وایو. صحیح ده. ښه جي. هني پای کې زموږ سره پریکټیل فیډ انکلوډ، پای کې هني راځي، جګري اور د شوګر واټر موږ د چیني په اوبو کې حل کړو او هغه اوبو له بیا لږې ورکړو، ګي وله ورکړو، غوړي، کلیریفاید بټر. صحیح ده. بل زموږ سره ګوټي چې دی دا زموږ سره هربل پیسټ وایي، دا مطلب د دې بوټو نه یې جوړ کړی څه پیسټ شنیا وله ورکوي. او بل ګرین ټي چې دی دا هم خلک ورکوي. د چایس اپن ډیپینډ آن د کاسټ، دا به زموږ سره په نسل باندې، په ریلیجن باندې، په فیملی کسټمز باندې، په لوکل ټریډیشن باندې څه کوي ډیپینډ کوي. کامن بلیفس په دې کې دا دي چې فیملیز مې ګیو د پریلیکټیل فیډ ټو کلین د بیبي باول، در سره پر ورکوي. نو هغه وایي چې د کوم چې د بیبي باول دی مطلب هغه د کلمې ملمې چې دی دا به یې صفا شي، مایسټن د ماوث اینډ تروټ، او چې د مرۍ چې دا خوله چې دی دا صحیح دا زموږ سره مایسټي. کیف د بیبي وام وایي دا چې دا ماشومان څه کوي ګرم ساتي، وایي سوت اور کام د انفینټ، او دا ماشوم چې دی خاموشه کوي بیا جاړي نه. ریلیف د فین وایي دا پین چې درد په ماشوم کې چېرته بیا څه ځای کې درد مړي وایي هغه ښه کوي. هیلپ ټو فاس د سټول، او دا په سټول پاس کېدو کې هیلپ کوي. صحیح ده. هاویور دیز بلیفس آر ناٹ ساینټیفیکلی سپورټډ. دا خو موږ ووایي چې پریلیکټیل فیډس شته خلک ورکوي، خو بلکې دا ساینټیفیکلی زموږ سره څه دي سپورټ کوي نه، ساینټیفیکلی مطلب د دې څه ایویډنس نشته. صحیح ده. نیوټریشن ان د هیلث ریسک، نو اوس نیوټریشن او هیلث ریسک په دې کې صحیح فار نیوټریشن پبلک هیلث سټینډ پوینټ د پریلیکټیل فیډ ار هارمفول، دا زموږ سره خطرناک دي. صحیح ده. بیکاز د هغې لپاره څه ریزن دوه ورکړي دي، پای کې ډیلی د بریسټ فیډینګ، ځکه چې دا بریسټ فیډینګ ډیلی کوي، ریډیوز د سکلینګ سټیمولس، او کوم چې سکلینګ سټیمولس دی په سکس سټیمولس دی په ماشومانو کې انفینټ کې، نو هغه چې دی هغه زموږ سره ریډیوز کوي. ډیکریز د بریسټ ملک پروډکشن هم د دې سره کمیږي. دس کریټ د فالس پرسپشن اف د انسفیشینټ ملک، نو بیا خلک وایي په مور کې پی نشته وایي. صحیح ده. نو انسفیشینټ ملک چې دغه یو فالس پرسپشن چې هغه راشي، ځکه چې دو ماشوم چې دی په دغه باندې عزت کړی په پریلیکټیل فیډز باندې که نه، نو هغه سکلینګ ریفلیکس نه وي. which further increase the prelacteal use، هغه بیا مخې ته هم دغه پریلیکټیل یوز کوي. وایي دا وایي په اولنۍ ورځ بله موږ ګرین ټي ورکړی د هغې سره ښه، نو وایي راشه وایي نن وله بیا ورکړه، نو دغه زموږ سره یو فالس پرسپشن چې دی هغه جوړ شي، او د مدر هغه ملک اسې ځای شي. صحیح ده. بل دی فور نیوټریشنل ویلیو، د دې هېڅ نیوټریشنل ویلیو نشته. پریلیکټیل چې دي په هغې کې زموږ سره پرووایډ لیټل اور نو نیوټرینټ، په دې کې د سره نیوټرینټ شته نه، او کوي په کې هم ډېر په لږ اماونټ کې پکې لیک پروټین، په دې کې پروټین نه وي، اینډ اسینشل پیډس، او کوم چې اسینشل پیډس دي دا پکې هم نه وي. کانټین نو انټي باډیز، هېڅ انټي باډیز پکې نشته، نو د ماشوم دپاره د سره ښه دی. کین ناټ ریپلیس د کولسټرم، مطلب د کولسټرم چې موږ ورکړو هغه د دې لپاره ښه دی، او دا مطلب دا کولسټرم ریپلیس کولی نه شي، مطلب د دې خبرې انکریز د ریسک اف انفیکشن، او دا ښه د انفیکشن چې ریسک جوړولی شي، لکه اپن پریپیرډ ان هایجینیکلی، دا په داسې طریقه جوړ شي چې هغه ان هایجینیکي. صحیح ده. انټروډیوس د بیکټیریان کانټامیننټس، په دې کې کانټامیننټس راشي، او دا انکریز د ډایریا اینډ انفیکشن چې دی په ماشومانو کې ولګوي. لاز اف کولسټرم بینیفټس. کولسټرم پرووایډ د انټي باډیز، کولسټرم کې زموږ سره انټي باډیز وي، immune protection vitamin A growth factors دی پکې. نو skipping the colostrum deprives the infant د first immunization. یاد به لرئ د MCQs دپاره د ډېر امپورټنټ دی چې کله موږ کولسټرم موږ ډیفرایو کړو، موږ هغه مطلب ختم کړو، موږ کولسټرم چې دی هسې ډسکارډ یې کړو، نو هغه ماشوم چې دی هغه ته فسټ ایمیونایزیشن میلاو نه شي، نو دغه ماشوم بیا کمزوری، د امیون سیسټم به کمزوری. WHO یونیسیف ریکمنډیشن دا دی که نه چې نو پریلیکټیل فیډز، پریلیکټیل فیډ به بلکل نه ورکړي. انیشیټ بریسټ فیډینګ ودن
1 اور اف برث کله چې ماشوم وشي نو ډایرکټ په 1 غنټه کې ولا دننه چې دی برست فیډینګ سٹارټ کوه. ګیو کولسټرم ولا بالکل ورکولی شي ورکوله صحیح ده. ایکسکلوسیو برست فیډینګ پر د 6 منث او د 6 منث دپاره به ته برست فیډینګ کې. پرلکټیل شوډ بی ګیون اونلی اف میډیکلی انډیکیټډ. پرلکټیل به مونږه اله ورکو که چېرته زموږ سره میډیکلی انډیکیشن مطلب ډاکټر ته پرسکرایب کو چې پلان کیسز ولا ورکا نو بیا ورته ورکولی شي. بل ټاپک په دې کې دی زموږ سره وینینګ زموږ سره یو کمپلیمنټري فیډینګ دی. ما تاسو ته ویلي چې وینینګ ویل وی سټارټ افټر د 6 منث اف لایف. وینینګ دې ته وایي چې کله ته برست فیډینګ کې او د هغې سره د ماشوم له ته نور خوراک هم لږ ورکوي دغې ته موږ وینینګ وایو. وینینګ چې دی وینینګ ار کمپلیمنټري فیډینګ از د ګریجوال انټروډکشن اف د سیمی لیکوډ ټو سالډ فوډ. موږ اول ولا سیمی لیکوډ ورکو داسې مطلب داسې خوراک ولا ورکو چې هغه مطلب پای کې اوبه سې وایي صحیح ده. او بیا ولا داسې رو سالډ فوډ طرف ته موږ راولو لکه بیا روټۍ ولا ورکو چاول ولا ورکو بل څه ولا ورکو صحیح ده. دغه وذ کنټینیوډ برست فیډینګ سټارټینګ وین د برست ملک الون بیکم انسفیشینټ چې موږ ته پته لګي چې اوس دی خوړلی شي او خوراک کولی شي او برست فیډینګ چې دی هغه د لپاره انف نه دي مطلب برست فیډ چې دی هغه کم دی او دغه چې ډیمانډ چې دی هغه سیوا دی نو په دغه کیس کې موږ کمپلیمنټري فیډینګ سټارټ کوو. اټ ډز ناټ مین د سټاپینګ د برست فیډینګ. د دې مطلب دا نه دی چې ته د برست فیډینګ سټاپ کوو بیا دا شروع کا خو د دې سره بټ ایډینګ ادر فوډ خو د برست فیډینګ سره به ته نور فوډ ورکوي. کی کانسیپټ په دې کې دا دی چې کیلوري ډینسټي به برابري اماونټ اف انرژي فر ویټ فر والیوم یونټ ویټ فر والیوم اف فوډ. نو دغه په دې کې زموږ سره دغه انرژي چې ده دا موږ ورکوو هاي کیلوري ډینسټي به مور انرژي ان سمال اماونټ په سمال اماونټ کې به ډېر زیاته انرژي ته ملاویږي. امپورټنټ بیکاز انفنټ هیو د سمال سټمک ار کیپیسټي. دا امپورټنټ په دې ده چې زموږ سره د سټمک کیپیسټي چې هغه په انفنټ کې زموږ سره صحیح کم وي. دغه شانتي دویم نمبر دی بلکې نیوټرین ډینسټي بلکې نیوټرین ډینسټي هم هاي د اماونټ اف د نیوټرین ریلیټیو ټو انرژي نیوټرین ډینس فوډ پرووایډ. په دې کې زموږ سره فوډ مور وایټامینز وي مور منرلز وي او لیس امټي کیلوریز وي. وین ټو سټارټ وینینګ به کله سټارټ کوي نو ډبلیو ایچ او ریکمنډ 6 منث اف ایج مطلب ما تاسو ته معاینه ووایي چې په شپږو میاشتو په عمر کې چې دی تاسو ماشومانو ته برست فیډینګ سره تاسو نور سیمی سالډ یا سالډ فوډ چې دی هغه تاسو سټارټ کولی شئ ګریجفلي. کنټینیو د برست فیډینګ اپ ټو 2 years آر بیانډ او تاسو چې دی د 2 years پورې زموږ سره برست فیډینګ تاسو کنټینیو کولی شئ. ریزن د دې دا دی چې اټ 6 منث د برست ملک الون بیکم انسفیشینټ. د شپږو میاشتو پورې خو دا برست ملک د دې ماشوم مطلب هغه کم ضرورت چې دی پوره کوي خو د افټر د 6 منث د مطلب زموږ سره بیا دغه برست ملک د دغه کم ډیفیشنسي چې دی هغه نه پوره کوي نو په دغه کیس کې ډایجسټیو انزایم میچور شوي او بل بیبي کین چیو اینډ سوالو. ماشوم چې دی هغه مطلب چیوینګ کولی شي جویل کولی شي صحیح ده او سوالو مطلب په خپله باندې تیرول کولی شي. موټر سکیل ډیولپ په دې کې کم موټر سکیل چې دی ډیولپ شي مطلب د کپ چې دی هغه خولې ته نیوی شي او هغه مطلب سک کولی شي صحیح ده. سپون چې دی هغه یوز کولی شي پروموټ د انډیپنډنس اینډ فیډینګ سکیل. بل پرنسپل اف وینینګ د دې لپاره یو څو پرنسپل دي دا به یاد ساتئ. سټارټ وین د چایلډ از هیلدي. کله چې چایلډ هیلدي نو په هغه کیس کې موږ سټارټ کوو. اوایډ ډیورینګ د النس آر ډایریا. موږ به وینینګ نه سټارټ کوو کله چې ماشوم ته ډایریا وي او یا ورته نور څه النس وي. انټروډیوس ون فوډ ایټ ا ټایم. موږ له پکار دا دی چې یو فوډ چې دی هغه موږ په ټایم ورکوو. فار ایگزامپل زیاتره خلک چې دی په وینینګ کې اولنیسي سټارټ کوي چاول نو په کار دا دی چې په کم ټایم کې ته چاول ورکوې چې په هغه ټایم کې ته بیا بل څه نه ورکوې لکه ته په هغه ټایم کې چای نه ورکوې یا بل څه سالن مالن دغه ماشوم له نه ورکوې صحیح ده. ها جی نو ایټ ټایم به یو څیز ورکو بل ایوری 4 to 7 days ټو ډیټیکټ الرجي او موږ 4 to 7 days به موږ له پکار چې د کم خوراک ته د الرجي ده چې بیا ول هغه موږ نه ورکو صحیح ده. او کوم خوراک ته نشته چې هغه بیا موږ ورکو. بګین وذ د سمال اماونټ او د سمال اماونټ نه چې موږ به سټارټ اخلو 1 ټي سپون یو ټیبل سپون یو ټي سپون نو په دې کې بدله 1 ټي سپون ګریجوالي انکریز چې هغه راولي صحیح ده. لکه نن ور یو ټي سپون ورکو سبب 2 ټي سپون بیا 3 ټي سپون بیا 4 د شنتي ګریجوالي انکریز په دې کې راځي. بل مینټین هایجین موږ له پکار دی چې هایجین موږ مینټین کو پریوینټ انفیکشن. نیکسٹ از موږ سره انشور د ایډیکیټ کنسسټنسي موږ له پکار دی چې کنسسټنسي باندې د خوراک وساتو فریکوینسي د هغې برابر وساتو کیلر ډینسټي برابري او نیوټرین ډینسټي هم برابري. پروګریشن اف فوډ کنسسټنسي اوس یو کسو ډسکس کړی دی چې زموږ سره فوډ کنسسټنسي څنګه راځي. نو ایج او بل فوډ ټایپ نو 0 to 6 منث کې زموږ سره دا زموږ سره ایچ او برست ملک اونلی. په 0 to 6 منث کې موږ صرف څه ورکو برست ملک ورکو. په 5 to 6 منث کې
سیمی لیکوډ چې دی په هغې کې فورج راځي، میشډ فوډ چې موږ کله میده کړو که نه دغه چې دی هغه وله ورکوو نو دغه دې ته موږ څه وایو میشډ فوډ صحیح ده. او دا موږ 5 to 6 منټ کې ورکوو. بیا په 8 to 9 منټ کې سیمی سالډ چې دی موږ دغه کو تھکر میشډ فوډ کوم چې مطلب داسې لکه روټۍ شو هغه ته میده کړه او هغه ورته ورکړه. نو په 10 منټ کې ټیکسچر فوډ یا چاپ فوډ مطلب لږ معمولي شان د هغې نه لږ رف خوراک چې دی هغه وله ورکړې. او بل 12 منټ کې بیا فیملی سالډ فوډ کوم چې فیملی مطلب نارمل فوډ خوري نو هغه چې دی بیا ورته ورو ورو انټروډیوس کړي. دس پروګریشن سپورټ د چیوینګ سوالوینګ اینډ اورل ډیولپمنټ او د دې سره سره د سوالوینګ او چیوینګ او اورل ډیولپمنټ چې دی هغه د سپورټ کوي. امپورټنټ فیډینګ ګایډ لاین زموږ سره دا دي چې ډیولپ د ګریجول ټیسټ ګریجولي موږ په دې کې ټیسټ چې دی هغه موږ ګریجولي ډیولپ کوو. او افر ویل بیلنس ډایټ چې دی به ورکوو. په دې کې نور څه نشته به خپله باندې وګورئ. سیده بل دی زموږ سره پوینټ دی زموږ سره فوډ پیډز. What is food fad? Now, food fad are the fashionable diet lacking the scientific basis and may lead to nutritional imbalance. Therefore, the balanced diet are always recommended. خلک یې ایز ا پیشن خوري. دلته په اگزامپل ورکړی نه دی خو خلک یې جسټ دغه لپاره خوري. دا فوډ پیډ زموږ سره داسې دي که نه لکه چاکلیټس شو که نه نو فوډ پیډ داسې دي چې په دې کې زموږ سره نیوټرینټس وغیره دا نه وي. د دې ساینټفک څه ایویډنس نشته، ساینټفک بیسس د دې نشته خو جسټ پر د پیشن چې دی خلک خوري یوز کوي. او په دې کې نیوټریشنل امبیلنس مطلب زموږ سره ته پکې اوور نیوټریشن ته هم تللی شي مطلب په دې کې شوګري کنسنټریشن سی وایي یا پکې سالټي کنسنټریشن سی وایي نو دغه زموږ سره یو امبیلنس سره تنتاب وشي. او دیر فور د بیلنس ډایټ آر الویز ریکمنډډ. او موږ له پکار دي چې فوډ فیټس زموږ ځان وساتو او بیلنس ډایټ چې دی هغه واخلو. بل کاونسلینګ اف د مدر ریګارډینګ د چلډرن نیوټریشن وس دا زموږ سره آی تھنک لاست ټاپک دی په دې کې. او جی نو لاست ټاپک په دې کې دی کاونسلینګ مدر ریګارډینګ د چایلډ نیوټریشن. اوس موږ له پکار دی چې موږ مدر چې دی هغه موږ کونسل کوو په داسې دغه طریقه باندې چې هغه د خپل چایلډ چې دی هغه نیوټریشن په صحیح طریقه سره وکړي. نو ډیفینیشن د دې دا دی چې نیوټریشن کونسلینګ از ا سیسټمیک انټریکټیو پروسیس. دا زموږ سره یو سیسټمیک او انټریکټیو پروسیس دی ان وچ د هیلث ورکر اینډ د مدر آر کیئر ګیور ورک ټوګیدر ټو آئیډینټیفای انډرسټینډ اینډ سالو د چلډرن نیوټریشنل پرابلم. چې په دې کې زموږ سره کیئر ګیور او مدر په شریکه باندې د ماشوم چې دی هغه یو ډیفیشنسي چې دی یو پرابلم نیوټریشنل پرابلم چې دی هغه آئیډینټیفای کوي، هغه انډرسټینډ کوي او هغه سالو کوي. مطلب فار ایگزامپل ماشوم ته چې دی هغه آیرن ډیفیشنسي انیمیا ده مطلب هغه ته خو مدر ته خو دا پته نه لګي چې مطلب د آیرن ډیفیشنسي انیمیا ده. هغه دا پیژني هم نه او ټول زموږ الټریټ خلک دي که نه. نو زموږ سره په دغه کیس کې کوم چې هیلث کیر ګیور دی یا هیلث ورکر دی او مدر چې دواړه په جمع ډیسیژن کوي چې مطلب دی ماشوم ته فار ایگزامپل فیټیګ دی دغه شانتي دغه کلر چې دی هغه خراب دی وینې کمه ده صحیح ده. نو دغه کیس کې به د ماشوم د پرابلم چې دی هغه به آئیډینټیفای کړي، دا به انډرسټینډ کړي چې آیا د دې لپاره زموږ سره اوس پلانینګ څه دی او هغه پلانینګ چې دی هغه بیا سالو کړي بای امپلیمنټیشن. انلایک د سمپل هیلث ټیچینګ کاونسلینګ از انډیویجوالایز. دا زموږ سره انډیویجوالایز دی مطلب ته به یو مدر چې دی هغه به څه کې ګایډ کې یو مدر صحیح ده ایټ ا ټایم. پرابلم اورینټډ دی مطلب په دې کې به ته د ماشوم پرابلم چې دی هغه به ته څه کې حل کې. پارټیسپیټري دی دواړه چې دی پارټیسپیشن به کې هیلث کیر ورکر به کې هم کوي هیلث کیر ورکر او بل پکې بل مدر چې دی هغه به هم کوي. ټو وے کمیونیکیشن دی د مدر او د هیلث کیر ورکر په منځ کې. بل دی زموږ سره اټ فوکس آن د بیهیویر چینج رادر دین اونلی ګیوینګ د انفارمیشن. په دې کې موږ بیهیویر چینج کوشش کوو چې ماشوم د مدر چې دی هغه خپل هغه بیهیویر چې دی هغه یو هیلدي طرف ته بوزي. نیوټریشن کاونسلینګ ورسز نیوټریشن ایجوکیشن اوس دې دواړو کې ډفرنس سره. نو نیوټریشن ایجوکیشن ون وے دی. ایجوکیشن خو دا دی چې مطلب ته یو کس له صرف لکه یو کلاس ورکې په هغې کې لکه ون وے دی او نیوټریشن کاونسلینګ چې دی دا ټو وے دی. په نیوټریشن ایجوکیشن کې موږ جنرال ایډوایس کوو او بل کې به موږ انډیویجوالایز ایډوایس کوو. جنرال ایډوایس دا چې مطلب ته ډېر شي خلک ترې راغونډ کړي دي او هغو ته یو کلاس اخلي یو سیمینار دی یو بل یو داسې پروګرام دی په هغې کې به ته څه کې لیکچر ورکې دغې ته موږ جنرال ایډوایس وایو. انډیویجوالایز دا دی چې مطلب اونلی 2% انوالو وي صحیح ده مطلب یو هیلث کیر ګیور دی او بل مدر ده. ټیچر سنټرډ ایجوکیشن خو ټیچر سنټر به دا به مدر یا کیر ګیور سنټر دی او بل پکې دا زموږ سره بل پکې پوینټ شته که نشته انفارمیشن ګیوینګ او په دې بل کې به سالوینګ ټوګیدر. دس کاونسلینګ انوالو د لیسنینګ په دې کې زموږ سره صحیح کاونسلینګ انوالو لیسنینګ انډرسټینډینګ ګایډینګ نټ لیکچرینګ. په دې کې موږ سره په کاونسلینګ کې به زموږ سره صحیح لیسنینګ به د هغه خبره به اورېدلي هغه به انډرسټینډ کولی او هغه فردر ګایډ کولی صحیح ده. او په دې کې به داسې نه چې ته ورته شروع وکړې ته به د ځان خپله شروع کړي دا کار به داسې کوي دا به داسې کوي دا به داسې کوي نه د هغې مسله به اوري
هغه مسله به اول نو لیسننګ به وکړي، بیا به هغه مسله انډرسټینډ کړي او د هغې لپاره به یو پراپر ګایډینګ چې دی هغه به ورکړي. پروسیس اف د نیوټریشن کاونسلینګ پای کې اکارډینګ ټو د کمیونټي نیوټریشن پریکټس د کاونسلینګ انکلوډ په دې کې زموږ سره اسیس د پلان اسیس د پرابلم. موږ به اول پرابلم اسیس کو، پای کې د چایلډ گروث سټیټس هم راتلی شي، پای کې فیډینګ پریکټسز هم راتلی شي، ډایټري انټیک، النس هیسټري، سوشو اکنامک کنډیشن، او ټوټل زموږ سره پرابلمز دي. اوس دغه پرابلم آیډنټیفاینګ کاز زموږ سره صحیح آیډنټیفاینګ د کازز. اوس دا پرابلم خو راغلی دی خو د دې کاز زموږ سره صحیح نو پور فیډینګ هیبټ دی، د خوراک مطلب دی صحیح نه خوري، دغه شان انډیکیټ فوډ اویلیبلیټي د فوډ ورته اویلیبل نه دی، انفیکشن دی ورته. نیکسټ بل زموږ سره کلچرل بیلیف دي، د هغې د وجې نه هم کیدای شي دغه شانتې لیک اپ نالج دی. بیا چې کله اوس دا وشو دغه ورپسې سټیپ د په دې پسې دی ایکسپلورینګ سلوشن، د دې نه پس په ته ځي سلوشن طرف ته. نو یوز اف د لوکلی اویلیبل فوډ، یوز اف د لوکلی اویلیبل فوډ کوم چې لوکلی اویلیبل فوډ دی نو هغه چې دی هغه موږ یوز کوو په دې کې. امپروو د فیډینګ فریکوینسي او فیډینګ فریکوینسي چې دی هغه موږ امپروو کوو په دې کې. هایجینیک پریکټس او برست فیډینګ سپورټ. شیر ډیسیژن میکینګ was mother actively participate in choosing the practice solution planning changes. دا بالکل ایزی دی، دا جست ټپونه ورکړي دا ځکه لږ زر زر ویم صحیح ده. دا لیکچر ډېر زیات لانګ شو، تقریبا 65 منټ ته ورسېدو. ښه دي. بل فالو اپ دی نو گروث مانیټرینګ او رینفورسمنٹ ایڈجسٹمنٹ دا پکې ټول راځي. دس اپروچ امپروو د کمپلینس اینڈ سسټینیبلټي. بل امپورټنس اف د میټرنل نیوټریشن. اوس میټرنل نیوټریشن زموږ سره څه امپورټنس دی نو نیوټریشن ټیکسټ emphasize that the child nutrition begin with the maternal nutrition even before conception. د conception نه مخکې هم موږ له څه پکار دي د دې زموږ سره پراپر میټرنل نیوټریشن پکار دی د مدر صحیح نه. پای کې زموږ سره راځي بیفور د پریګننسي، ډیورینګ د پریګننسي اینډ ډیورینګ د لیکټیشن یا افټر د پریګننسي ورته موږ ویلی شو صحیح ده. ښه ډایرکټلی افیکټ د فیټل گروث باندې افیکټ کوي، د برث ویټ باندې افیکټ کوي او انفنټ سروایول او میټرنل هیلث باندې په دواړو باندې افیکټ کوي، په مدر باندې په پیټس باندې یا په انفنټ باندې هم. دس کاونسلینګ مسټ انکلوډ د بوت د مدر اینډ چایلډ. په کاونسلینګ کې به زموږ سره چایلډ هم راځي او مدر هم راځي. مطلب دا کاونسلینګ موږ د چایلډ لپاره به کوو یا به د مدر لپاره کوو، نو موږ به د دواړو لپاره کاونسلینګ کوو صحیح ده. او دواړو لپاره کاونسلینګ به څوک کوي؟ مدر چې دی مدر به از ا پارټیسپینټ وي. افیکټ اف د مایکرو نیوټرین ډیفیشنسي. اوس د دې افیکټ نو دا بالکل ایزي دی، دا سلایډ په دې کې څه نشته. آیرن ډیفیشنسي، نو کله چې آیرن ډیفیشنسي راشي میټرنل انیمیا به راځي، دغه شان فیټیګ او لو برث ویټ او پریټرم برث به راځي. کیلشیم ډیفیشنسي د وجې نه ما کیلشیم ډایرکټلی افیکټ د څه شي ډایرکټلی افیکټ د بون هیلث، پور بون هیلث به رسک پر هایپرټنشن پری کلیمسیا او ویټامین ای ډیفیشنسي چې راشي نو نایټ بلایندنس به، پور امیونټي به، ایوډین ډیفیشنسي چې راشي نو ګایټر mental retardation in infant and poor brain development. Thus the adequate intake and supplementation are essential. نو موږ له پکار دی چې adequate diet او supplementation چې دی هغه موږ وکړو. بل افیکټ اف د پور میټرنل ویټ گین. اوس د دې افیکټ په زموږ سره صحیح په بدن باندې نو inadequate diet during the pregnancy lead to poor weight gain. نو پور ویټ گین به مطلب ویټ په ټایم باندې نه گین کوي. انټرا یوټراین گروث ریسټریکشن او کوم چې موږ پلیسنټل دغه وي پلیسنټل څه شي انډر نیوټریشن موږ وي نو هغه شانتي انټرا یوټراین گروث ریسټریکشن به راځي. مطلب ماشوم چې دی فیټس چې دی هغه ته به خوراک صحیح نه میلاویږي، دغې ته موږ انټرا یوټراین گروث ریسټریکشن وایي. پریمیچیور ډیلیوري او کم ډیلیوري چې کېږي هغه پریمیچیوري. لو برث ویټ او که ډیلیوري وشي نو هغه ماشوم هغه د انفنټ هغه برث چې دی ویټ چې دی هغه به زموږ سره اکارډینګ ټو د ایج به زموږ سره صحیح کم وي. لو برث ویټ په د 2.5 kg نه به کم وي صحیح ده. کانجنټل ډیفیکټ هم کېدای شي پکې. ښه جي بلې لو برث ویټ بیبیز آر مور لایکلی ټو بیکم مال نرشډ. او چې کوم چې لو برث ویټ وي نو پای کې زموږ سره دا زموږ سره صحیح مال نرشډ او انفیکشن چانسز چې دی پکې سی وي. ایکسپیرینس ډیلی ډیولپمنٹ او ډیولپمنٹ چې دی هغه به زموږ سره صحیح ډیلی وي. hence the balanced diet and regular antenatal care are critical. نو په دغه کیس کې زموږ سره بیلنس ډایټ او ریګولر انټینیټل کیر زموږ سره امپورټنټ دی. ښه جي کرټیکل دی. benefits of the nutrition education counseling. اوس د دې زموږ سره پیدي څه دي؟ ماشوم ته څه پیدا ده، فیملی ته څه پیدا ده او مدر ته څه پیدا ده. نو اولنی د مدر، نو د مدر په خپله باندې امپروቭ د ډایټري پریکټسز د هغې چې کوم په خپله باندې خوراک دی هغه به د دې سره ښه شي. بیټر ویټ گین ډیورینګ د پریګننسي. کوم چې په پریګننسي کې دا ویټ گین کوي په فرست ټرایمسټر کې، په سیکنډ کې، په تھرډ کې، نو هغه به زموږ سره بیټر وي صحیح وي. ریډیوس انیمیا چانسز به کم وي. سیف ډیلیوري وي. د انفنټ لپاره به دی چې ایکسکلوسیو برست فیډینګ به هغه ته معلوم شي میلاو شي چې مدر ایجوکیټډ وي، مدر له تا کاونسلینګ کړی نو هغه به له برست فیډینګ چې دی هغه به مطلب صحیح به وله وکړي. دغه شانتي ټایملی کمپلیمنټري فیډینګ چې دی هغه به ورته سټارټ شي. ریډیوس مال نیوټریشن به کم شي. دغه شانتي بیټر گروث ډیولپمنٹ، growth and immunity, lower morbidity and mortality صحیح ده. او بل زموږ سره د فیملی لپاره به څه پیدا نو better use of the local food, improved hygiene and sustainable healthy habits.
دا ایزیلی صحیح ده. کی میسیج ان د کاونسلینګ نه پای کې دې نه MCQs داسې اهم نه راځي، خو بس ځان یې په خپله باندې لږ ټچ کوي. صحیح ده. او دا زموږ سره و لاست سلاید اف دس اپلاید نیوټریشن. بس دعاګانې کې مونږ یاد ساتئ. صحیح ده. بس په روژه کې نن دا لیکچر ما ریکارډ کو او ما چې دې ته ایګزامینز زیری چې د دې دا دغه ډیفیشنسي چې دا کور شي. ټیک ده. نو خپل دعاګانې کې مونږ هم یاد ساتئ، ځان ته هم دعا کوئ، مونږ ته هم کوئ. روژه ده، دعاګانې قبلیږي. صحیح ده. او نور د چا هم څه کوېسچن وي صحیح، نو هغه تاسو په کمنټ کې کوېسچن کولی شئ، انشاءالله جواب به تاسو ته میلاویږي. تھینک یو سو مچ.